السلام علیکم او امید لرم تاسو ټول به بالکل ټیک ټاک او خوشاله آباد وي پروگرام خیبر سهار زمونږ سره زمونږ سره نن دا خبره بالکل صحیح شوه لږی زمونږ سره او تاسو په پرومو کې کتلیو خپل ټولو قدرمنو ته دا ویم چې څنګه ما تاسو ویل کچې یو سرپرایز دی یو سسپنس دی او هغه سسپنس زه داسې ګڼم لکه زما دا رور چې دی میډل ایسټ ته چرته تللو او یو دریو میاشتو څلورو میاشتو نه پس دی واپس وطن ته راغلو او نن موږ د خیبر سهار په هغه فلور باندې دوباره یو بالکل زه ډیره زیاته خوشاله یم په دې خبره او تاته په دې زه اول ځل هر کلیم مننه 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 تشکر او د ټولو مینوالو ډیره ډیره مننه او که تاسو ګوره نو پرون چې څنګه موږ ویلو چې نوی پروګرام به نوی سیټ سره نو واقعي چې نن نوی چینج او نوی تبدیلی چې نو هغه موږ محسوسیږي دا بل خبره چې جلیل بای چې نو پرون نو اوس کړو هغه سرپرایز دی پرون سرپرایز چې دی هغه جلیل بای پرون زه تر سوال خو زه خیر دی په هغه ټیزر کې یا چې په هغه پرومو کې چې کم تاسو کتلو پای کې ما دا ضرور بیا بیا ویل چې یو سرپرایز بم وی او ستاسو ډیر زیات یو دا ارمانو چې کله په پروګرام کې مونږ نه یو فارمټ تبدیلیاں مختلف راولو او چې کله احمد شیر د خیبر سهار نه لری شو نو تاسو په هر دویم میسج کې او په هر ټلیفون کال باندې دا ویل چې احمد شیر چرته دی هغه ولې ناراضي نو چې څومره ما دا کمه محسوس کول هم دا شانته تاسو هم دا کمه محسوس کول او بیا مونږ دا ګورو چې یاره زمونږ چې کم کتون کړي ویورز چې کم زمونږ دي هغه کم خبره خوخی بالکل چې دا هغه د احمد شیر او د محجوبین خبرې پخله یا چې سم یو سنسیبل ټاک شي کوم وی اچ کم تاسو خو خوي هغه زموږ د غړو خور او تر مینځ وی تاسو خو خوي نن چې د مشر تاسو په وړاندې دي او ما خبره ده کنه چې تاسو په اردو چینلز باندې همیشه کتلی دي چې کپل چې دی نو هغه راشي او هغه شو هیڅ شي او دا سړون بنې زل باندې څه شو چې زموږ شو چې از ا رور او خور چې دی نو هغه هیڅ شي او ډیره زیاته چې چرته په ځتلم ما ته خلکو یو خورکه د څه شو لا خورکه د څه شو لا غنه دراغلی ما یو سر زه خو کوم یو زه نه سره نشم ګرځولې دا یو ډیر خسته بوند دی د د خیبر چینل ټولو کې غټه کوالټي دادا چې دلته چې څومره زمونږ کارکونکو دي د دې اوس چې نوې اف پی سی زمونږ سٹارټ شو لده د خیبر سهار زمونږ پروډوسر چې دی هغه جلیل خان دی او جلیل بھائی سره دا زمو اولنې ځل نه دی د کار بلکې د دې وړاندې خیبر سهار غوي کولو او دومره خسته بوند دی دومره خسته تعلق دی چې اکثر زده خبره اورم چې په شو بیس کې جی د خوري روړي کانسپټ نشتا زه خو چې کله نه دلته راغلم ما چې څومره عزت په دې چینل کې بیا مون دی او څومره ما د خلکو په سترګو کې حیا لیدلی نو زه زما په خیال کې داسې وخت نشي راتلې چې زه خیبر سهر یا زه خیبر پرېږدم بالکل اصل کې ان فیکټ مونږ خلک چې دینو هغه رښتې پیژنو او د رښتو اهمیت څه دی د رښتو چې دینو صحیح تور باندې حق چې دینو هغه څه دی هغه چې کله په انسان کې پخپلې لکسنګ پراسو ته پخپلې دی نو ډیفینیټلی تاسو چې مخامخ کم خلک دی هغه به ام په نظر باندې تاسو ته ګوري او کوشش وکړي چې څومره عزت تاسو خلکو ته ورکوي ام را عزت مچلی نو هغه تاسو درکې هم دا خبره ده چې رښتو اهمیت کومه په صحیح معنی باندې او پیژنو نو ډیفینیټلی زموږ کورنۍ ژوند چې دی نو هغه بم ډیر زیات بالکل خبره چې دا هغه د احساس ده چې انسان کې احساس وي نو ډیر خوبي راشد زموږ د دې راشد قیوم چې دی زموږ د لاست خیبر سار چې درې میاشتې موږ کم کوارټر کړو دا غي پروډوسر او نن موږ هغه ډیر زیات مس کوو سار باغ دل تر پکې مر پکې والي د جلیل بھائی نن ولې چې اول نه ورځ ده نو پاغي وجه باندې هغه باندې لګ کنه پریشانی وچتا سبا سره راځي تاسو دا کار کوي نو چې دا نن نه ورځ د خیره تیر شي نو بیا به ارس سموت شي او تاسو موږ ته دا وایي تاسو دا سیټ څومره خوښ شولو تاسو لپاره دا یو نوی رنگ دی یو نوی چینج دی خو زما په خیال کې د دې شاته دومره افورتس دي دومره کار دی هغه زموږ سیټ ډیزاین نواخ لازم د کارکونکو پوري چې سحر پوري هغه په دې سیټ باندې لګیاو او هر تبدیلی هر خایس چې دی هغه د یو مهنت نه یو مشقت نه پس راځي به شکه او هغه مهنت او مشقت په تاسو کله د زړه پوري طریقې سره وکي نو ډیفینیټلی په هغه کې یو نوی رنگ او نوی خونچ دی نو هغه می او تاسو په خپل ځای تلاړ شئ او زبر چې دی نو خپل ځای تلاړ شئ صحیح او دا خبره چې موږ کو کله د مهنت خبره اوس دیو کړل چې د ډیر زیات مهنت ته او مهنت واکري چې کله بیا په صحیح طریقه باندې کیږي نو هغه بیا ډیر زیات او احمد د مهنت غصب انکریجمنت چې یو کس یو کار کړی دی او تا داغه صفات وکړل او یقین وکړ چې داغه ټول ستړی والے ختم شي بالکل او کته سودا وای چې را دا خو د کار دی او د به کوي دا خو غټه خبره نه ده نو زما په خیال کې بیا هغه خبره چې دی خواند نه کوي تاسو چې دا پروګرامز ګوري ندی شاته صرف یو محجوبین نه ده د دې شاته ډیر خلک دی او دا ټیم ورک شته چې سو پورې دي کې اتفاق دی نو تاسو د پاره یو خاصه پروګرام غواړو نن تاسو دا چینجم کتلې دي مونږ سره حمید بھائی مخکې به موجود وو ان شاء الله اوس بنده هر نه په ورځ باندې به دیم سره پیر او منګل زو احمد شیر به تاسو سره یو جی دوه ورځې مونږ د خیبر سهار کو حمید بھائی ستړي مشي السلام علیکم تاسو خیر خیر رنگم نه دی بدل کړي
هغه شان ته ماشاءالله ماشاءالله بابي ټیک دا واړه خدي دغه عمر کې سړی بیا په دغه سټیج باندې ودرېږي دا ډېره خبره ده چې انسان خپل ګریس چې دی قائم ساتي وایز بای دې موږ سره تاسو ستړي مشي وایو جی زمونږ استاد سوالنه ملاقات دې څخه تاسو د خیره خیبر تر ازي تاسو خو یې ټیک ټاک شکر دی الحمدلله ډېره خبره ده جی دا چې په دې سکرین باندې دا چې په دې فلور باندې څومره خلک موجود دي د دوی د یو بل سره بوند ډېر ضروری دی ډېر ضروری دوی د یو بل سره اتفاق عزت احترام د دې درو سيزونو کمبینیشن ډېر زیات ضروری دی او دا خو ماته بالکل د علي په شان ته ګران دی د عمر په شان ته ګران دی نظام شته دا خبره کوم او بعض اوقات زه په کور کې علي عمر تړم چې احمد او هغه چې وګوري چې احمد څه پخ کړی نه وي هماره لیه ماونه په څنګه دوایا دا وي ته وای دوباره به شروع شي نو ما ورته ظالمانو داسې په مکه وي دا خپل یو پروفیشن هم دی اوس هغه خدا کار نه کوي او ان شاء الله څنګه چې دوی نور خبرو کې پروګرام کې مونږ یو زیبو نو په دې کې به بیا ریسیپیز هم تاسو ته اگر ډیر ښه ملایوي مخکې کومګا کوکینګ خبر سهار کې کول ډیر زیات فوکس کېدلو بنا ایون چې ماته پرون لیز اختر یو میسج وکړ ماته هغه وایي چې هغه کوکینګ صحیح طریقه تا ونه خایلا نو ماته مغه فیلینګ د بلایم سو صحیح نه مونږ به بالکل دلته به کوکینګ کوو مونږ به د سیټ نه بهر هم زو زمونږ چې بهر کم زمونږ پښتانو ورونو داسې هوټل دي کواړه دي کغټ دي کسري یا زمونږ هغه هنرمندان زمونږ هغه کارکونکي زمونږ هغه لیبر پارټي زمونږ هغه مزدوران چې کوم د دې ملک د پاره یو ډیر اهمیت لري او ډیر کار کوي د هغه به ان شاء الله په خیبر سهار کې یو تاسو ته د هغه یو اړه ان شاء الله ان شاء الله او دا روایتي خوراکونو چې سمره چوته خوراک سره زمونږ زیات تغیب بنیادی د ژوند ضرورت ته هغه باندې خبره کوو به زما فیلډ چون کې داده مې زمين خو خیر تاسو سر نور ډیر خبره ډیسکس کړئ ځکه چې فیشن هم ډیر زیات دی هغه صحیح باقي ډاکټران سپیشلی سر ډاکټران خدا سي چې هغه مې زمين سره ډیر زیات خوشحالي هغه وي چې مې زمين چې نه هغه په میډیکل باندې پوهه ما ته مونږه سوق چې اوس مونږه ناراضي سو نه صحیح ده په دې کې خو او منل پکاره چې هغه ته کنه ګوره ته د کوکینګ په میډیکل پوهېږي تا سره هغه ساينس لا کوکینګ ساينس دی تا سره نو دا الله تعالی هر بندې ل خپل خپل یو بیل زی ورکړي او ځکه دا دنیا چې دا سي ودان هم د هر یو کس د خپل خپل حصے کار کوي او احمد ان شاء الله دا پروګرام نن د احمد طبيعت ډیر زیات خراب دی پرون هم ټیک نو نن هم چې دی هغه تمه هم دا پاګه نری نری خولم په تندې را روانه ده خدای به باوجود تاسو زموږ لپاره دومره اهم یی او ولې چې تاسو خیبر سهار ته ناسي او ولې چې زموږ غرونه مسافران چې سپیشلی کم دي چې هغه مونږ ته د میسیجز په ترو باندې خپل پیغامونه را لېږي او خپل مینا مونږ سره شیر کوي یو خبره وزبل دا وکم چې همیش لزدا يم چې دا فیسبوک شری دا پانه ما په خپل افورتس باندې په آی ټی باندې دا ما سٹارټ کړی و حالکه دا فیسبوک نه خلک ډیره زیاته یې را کوي ترخه کوي نو دا ما په دې امید او په دې ننګ باندې سٹارټ کړې و چې پښتانه چې کله خیبر سهار ته میسج کوي یا زما د خیبر هر یو پروګرام ته هغه خپل پښتون ولی ضرور شو کوي هغه بزان ته چې دی د یو غیرتمن پښتون په شان ته به هغه خپل یو ویوز خپل تنقید هر خبره خدا پیج دا سې دې چې دا چې کلم تاسو په دې کې خپل کومنټس لیکي نو دا ضرور خیال ساتي چې د پښتنو بیک گراوند سره او بلې یو خبره دا زه خو همیشه دا وایم چې یو کس تاسو فخر نه فرض کس تاسو فخر نه تاسو سره دا حق محفوظ دي چې تاسو وایي چې احمد زمونږه فخر نه دی صحیح ٹھیک ده خو لکه هغه هغه الفاظ دا سې استعمال کوي چې هغه د تاسو شخصیت باندې بد هغه وایي او یو خبره دام ده د احمد د نخو خېدو یو ریزن مم تاسو خایې کنه چې یره سبب ده دا سې خو په دنیا کې سو کم پرفیکټ نه دی الله تعالی دی دنیا ته څنګه انسانان را لګلی دي هغه کې څه نه څه کمې ضرور وي او دا ځکه دا کمې وي چې انسان په دې ځمکه کم باندې تکبر ونکي دا به باوجود موږ ډیر بیا تکبر کوو نو اوورال چې تاسو د احمد شخصیت ته یا زما شخصیت ته په دې فلور چې موږ تاسو د پاره یو موږ تاسو د پاره هغه د زړه او د جون سره موجود یو نو ظاهر ده یو عام خبره کول یو تنقید کول ډیر آسان دی خدا پانه صرف او صرف ما تاسو د پاره د فیسبوک زکه کولا وکړي وا چې زما د پښتنو او زه به دا کوشش کوم چې د کوم خلکو سوچ لګ داسې دي چې هغه خنه دي دا غی خلکو سوچ چینج کول د پاره به خپل افورتس هغه پوری کوم چې سو پوری ما سره او سا سره د مو کوم بالکل او کولم په کار ده کنه او بل سوشل میډیا باندې موږ همیشه دا خبره کوو چې سوشل میډیا که تاسو په صحیح طریقے سره استعمال کین نو پاره ډیر زیات بدلون چي نو هغه راولي او ډیر زیات دغه فائدہ چي نو هغه کېدل شي خو بهرال پروگرام کې چي نو نو سرپرایزز هم دي هغه به باندې سرپرایزز دي نن چې زمون کوم ملمانه دي نو هغه نن نه پروگرام خپل فارمټ په شانتي بني چې څنګه موږ سٹارټ اخلو هغه شانتي نن تاسو کتلو
ټولو کې خسته چینج خدا او چې احمد شیر په دې پروګرام کې رالو د فیسبوک په لار باندې تاسو دا ویلې شي موږ ته ټلیفون په لار باندې ویلې شي چې نن احمد شیر ته دې څوک څوک چې دې هغه هرکلی وي ما ورته چې دې هغه خلک وي کنه د زړه او د ذهن د هرې حواله سره ځکه چې زما کا شرور دې ماته ډېر ګران دي نو تاسو هم دا ویلکم د پاره شي دې ضرور میسجز راولېږي کال مو کوي او هغه ټول کسان چې چا دومره مدن نو کال کړي لکه علیزی اختر بل ورځ ما یاد کړی و حسینا مې یاد کړی و بیا چې دې زمونږه موږ ته چې بده عشرت ویلکم تاسو ته وایو او پوسټ چې نه قبول کوله ما کوم نه نه جی سحر چې دی هغه د خپل یو خسته او د مثبت سټپ نه وږي بریک لو بریک نه چې پس راشي نو نور بډیر خسته د خیبر ګلونه موږ سره موجوده د ماخلو جی ستړي مشي او زل بیا تاسو ټول ته وایو خیبر سحر زمون سره او نن زمون سره چې ده هغه ډیر زیات خوان پدی کی چې احمد شیر دې مون سره او ور سره چې د بریک نه پس مونږ سره اسما خان هم موجود ده وي ستړي مشي وایو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه اسما الحمدلله بالکل ٹھیک او یو زل بیا ټرایانګل یو زل شو یو زل بیا شولو السلام علیکم احمد وعلیکم السلام دنیا گول ہے دنیا گول کہیں نہیں جاؤ گے صرف ٹرایانګل نا ور سره چې نه غم حمید بھائی بالکل بالکل اسما خدای چې مان دې نه دې کړې ما ودل له جواب څه ده اسما ته خیر ٹھیک ہے الحمدللہ او دا چې څه څه څنګه لګی دا احمد هم دا سیټ هم دا ټول احمد خو بالکل لگا خو مخکې هم لگا موږ خپل یو ځای او پروگرام کې مخکې به مزه راتلا او یقینا نو زبم مغه شانت فن کوي پدې چې مخکې هم چې کوم پروگرام وو کې به کوکینګ هم کې دو سره سره نو موږ به انجوای کولو بالکل خیر چې کوم لاس زمون تیر شلو پروگرامونه هغه کې هم موږ انجوای کړو پدې نویلا بالکل نو ډاوټ نو ډاوټ او ماشاءالله سر چې کوم دی واقعي کلر هم کمبینیشن ډیر ښه لګی ما خدا فلور چې کوم دا دی کنه دا زیات ښه پروگرام ختم دا ستای کنه خو یو خبره دا احمد چې موږ دا وایو کنه چې یاره زمونږ ډیر ښه ټایم پاس شوه دا ټیم ښه پاس کول چې دا انسان بخپل ځان کې بالکل کنه ټیم بد پاس کول یا ټیم ښه پاس کول دا د انسان وای د انسان شخصیت چې دا غي مثال دی دکان دی او داخله چې دا د مثال د تاله دی نو باز او کچ دا تاله خلاص شي هغه نه پس پته ولګي چې هو دکان کې څه نه دکان کې سو یانو او سبا کې وو که سبا کې نو چې کم زه کم ټایم تیر وی لکه زما غرونه چې کم بهر دي مسافران دي اغه چې پاغه دیرو کې دي نو الته اغه هغه خټ ټایم پس تیرې په یو بل سره پرور ولې باندې جوائنٹ فیملی ته خلک وي وي خدای پاک د دنیا ګوریانی دی او چې د نن نک ټایم پاس کیږي چې کله تاسو د مقابله فضا پیدا کوي کنه چې د فلانی بچی دا چلو کو زما غد سي دي خوخه میچ دي اغه ته زیات مين ورکړه لا ما ته چې د کم ګوري ولې چې زما خاون کم پیسې ګټي نو پدې وجه زما د خاون عزت کم دي چې دا خبرې کلم غ خپل جوړه ذهن نو باسلې او د خوين درونو په شانتي ځانه کې زمونږ بای بلډ یو بل سره ریلیشن نشته بالکل خو یقین کوي چې د احساس او د اخوت یا د رورولې چې کوم امي نه وي هغه دومره چې بعض اوقات بلډ ریلیشن دا غي پوړان دی بیا څه نه بالکل کنه اخر له کوم کم دی خدای وي چې پتن دی دا خبره کوي زه به لګي ام دوی بس نه وي زه به خیر دی یو خبره به کوم تیر شوی چې کوم پروګرام زده هي حواله سره ما تقریبا د سلور میشته شازی خان سره او منصور بای سره چې هغه پروګرام وکړو او زه ما چې اغم زما یو ګریټ ایکسپیرینس یو ډیر اخی ایکسپیرینس دی هغه سره وشلو او ډیر زیات او کله چې
دستاسو کیمستری جوړ شي کنه په یو بل سره او خلک پروگرام کوي او بیا بل طرف ته شفت نو بیا افغان چینه نو غرازی کې دیش دی ټایم کې شازی خان چینه نو غناسي هغه پروگرام چینه نو غوګور زبردام مې مسې په نو پروگرام کړو او مس کو وتا سب مونږه دا ری زنده دې ګردل کې د کور د فیملی کا سان دي کنه نو کله یو په ډیوټي لاړ شي باقی چی هغه په کور کې ناز نو دادا چې کله پوری شکر الحمدلله مونږ دلته یو زی یو رکاوه شازی دا ک منصور دې ک علی خان دې چې څومره زمونږ ملګری دي ک زمونږ د نیوز زمونږ چې دنه کولیګز دي دا ټول هم په دې پروګرامز کې مرাজি مونږ به یو بل پروګرامز ته ځو او تاسو ته بدا خلک یو ځای ښکار ان شاء الله بالکل بالکل ان شاء الله او ما خبره د نبیلا مونږ نن مس کو چې هغه بنن نه پروګرام ډیر زیات مس کوي او هغه به چې نن ځالته نه مزه کوي چې سو کم خیبر تراشي خیبر به خلک پرېږدي چې خیمه مس کوي هغه چې نو ماته وی گیفت پدر کوم گیفت پدر کوم یو گیفت هم را کوو بس اوس خپل کار نبیلا اوس یې پراوړه چې واپس راشي اوس ته نه اوس ته ډیر گیفتونه مراوړي نه واپس یېږي پرون شاجی تا خبره کوله وای احمد حالا کې طبيعت ټیک نو وای احمد زګه غلې نه سي چې نن چې دی غم ملمانه نشته جانا نام نشته نو دا زموږ انعام چې دی هغه تاسو یې زموږ کتون کې دي ک زموږ کتا سو د منصور بھائی پروگرام خو خوي کتا سو د عارف صاحب پروگرام خو خوي کتا سو د شازی خان پروگرام خو خوي ک د احمد اسما یا زما نو دا زموږ ټولو د پاره یو پرایډ دی او موږ د هر چا خپل یو ځای دی هر پروگرام په خپل خپل ټایمینګ چلیږي هر یو پروگرام ډیفرنٹ دی یو بلنا نو زوی ما چې هر یو قسم خپل یو ځای دی بالکل لکه موږ وایو کنه د بل ځای چې کم دی هغه په زور اسوب نشي اخستلې هر یو کس خپل ځای باندې دی چې هغه کم خپل مقام جوړ کړی دی هغه بل ته کیږي هغه بل سوب نشي اخستلې افورتس کولای شي بالکل مهنت چې کم دی هغه خو انسان او ټول هغه مخ چې خیبر کم خلک اون کوي کنه چې هغه وایي چې دا زما چینل دی زه دا اون کوم زه د دې لپاره مهنت کوم د احمد شیر پروگرام تاسو اکثر ګورئ چې کله پکنیک احمد شیر سره پاګې کې چې څومره اکسپلور کړي د احمد د پاکستان د خوش علاقې د اسلام آباد چې څومره خسته دري کې سره پاګې شاته چې څومره افورتس دی هغه د پروډوسر هغه د احمد هغه د دوی یو مشترک افورتس دی یو ټیم ایگزیکټلی نو هغه د دې چې بیا کتون کې دا و شیر د احمد پروگرام څومره خپل دی ولې چې کوم په سکرین دی نو هغه بلې بلې دی چې کوم غریب بیهایند د سین دی هغه هغه تل لگا کم چې دی رقم ملاوي مونږ ته اوس ما چې دی خپل اکټیویټي بجاري ساتي ته مونږ دلته نن مل مکړې نه چې ته مونږ نه نه زه کا کار خو وکم نو هغه بنن مونږ وای چې مونږ بفرو باسکټ جوړو نن فروټ میټایي چې کومه ده اصل کې اصل کې مونږه فائدہ او چتو لکه میټایي خو مې سم راوړل صحیح نو دیو چې میټایي خو راوړو راوړو نه هغه به نس چلو کوچه سربم کو او سر دغه نه بس داسه باسکټ هم چره نه هغه بم جوړ کو او به خو چې بم خام خاص کړل نو به ما ویل چې چونکه نن واسه کوکینګ نشو کول نو خیر دی زب سانډویچ چې لري نو هغه جوړ کړ زبردست او احمد الله سانډویچ دومره مزیدار دي ځکه چې ډیره موده چې د شادي د لخوړل نن زمونږه وارد خو خیر ان شاء الله تاسو لبم ضرور هغه دو مونږ زو بریک طرف ته او حمید بھائی مونږ ته خوشانته چې دی او ما غخت می راغله نه براش زل بیا تاسو ټول ته وایو خبر سهار امید لرم چې نن نه سهار بس تاسو ډیر زیات خوښ شوم دي ځکه چې تبدیلی یعنی چې څومره خیوی مثبت وي نو د خلکو خوښي دی ولې احمد بشکا او هغه دوايي خوړلې ده نو لا وای خو خیر زه به زمونږ لګ لګ سات پس راي خو ولې لګ لګ سات پس پداسې وي کنه او هغه یو خبر زه همیشه کومه ایو د ببر شه په کوکه خوشحالي راغله خوشحالي واجب ده چرغې دا او هغه چې کله تاسو سره نیکست زمونږ چې کوم نمنه ګیسټا هغه چې کله تاسو سره مې جوین چې دی انټروډوس کین په هغه ټایم کې به تاسو کوم یقینا چې نو ډیره ته خوشحالي کیږي بالکل نو ډیره خوله خوله خبرې به موږ شیر کیږي بیا مخکنی راتلون کې خبر سهار چې کوم ورځې دي هغه به سوک سوکي په کومه کومه ورځ به کوي نو هغه هم سفر چینج خو وی لکه په یو پیټرن باندې مونږ روان یو زموږ په خلک خلک بور شي مونږ به ډیره خسته تبدیلی راولو خو د ملمنی د ما خبرو اترو نه د تعارف نه وړاندې یو پیکیج ولو نه بالکل او خای نو هغه ضروری دی هغه متعلق تاسو پیکیج خای رازه ما مزي کنه کنه زماره خوخه ډراما شروع کیدو والره اکثر سومره خسته ده دا غیر اکټینګ خو جواب نشتی زما ډیره زیاته خوخه او سادنا
سادنے خو ټول خلق رستا پری خودل یعنی چې موږ مرچکی کې کوم مثال ډکا کړو نو هغه موږ املی چې کوم دی هغه په ګرم اوبو کې لږ شان دی هغه کړو او پوستکی او اډو کې چیز ته او دغه اوبو کې چې کوم هغه زمنګ هغه جوړ کړو هغه کې موږ سلور د خوراک چمچ چاټ مثال چولوا استاد جی دا څه کفر غره دا څه ونه کې مخه پوزه پرې کړې شي خدای ته وګوره ګوره چې چپ شګین کار وراله وګوره چپ څه شو زما موبایل تا دې چې غانا ریکارډ کما ګوره خلب بند ساته ښه خالی باجه بجاوه زه شروع ششه ده دا وګوره بھائی جان خپل لیوا و چې تا په یقین راشي چې دا आवाज زما دی او کنه غني زما حسین خو خبره نه نه کاکا جی دا مستا سو د غټوالي لحاظ وکړو دم د غټ نه ما بس شوګر بیماری ده نو کمزور کمزور احکار او دا بس تاسو څه کوي لکشن دی باندې موږ غنیش پوهو ته دی ټماټر نه د ټماټر نه ګلو نه جوړ یو غوړه خصم را ګران کار دی نشه می ساره ده استاد جی زه موږ نه په هیر کم څه غلطی شوی موږ معافي غواړو خو تاسو مزه ایثار شه جی او بالکل اس د تعارف شې دی هغه ضرورت پاتې نه شو لږه تاسو هغه د خیبر پر سکرین باندې په هر یو پروګرام کې لیدلې دا یو ډېر خبره ده چې کوکینګ نه والا اکټینګ پورې او وی چې د خپل هر فیلډ کې هغه خپل ټیلنټ تاسو وړاندې کړي دی همیر علی خان نن زمونږ سره ملمنه ده او ان شاء الله ډېر زر به تاسو د خیبر زار کور بنم وی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه همیر الله کرم دې جی مزدي تاسو آیسته خیر شکر الحمدلله بالکل ٹھیک ٹھاک یو جی او نن زموږ د پاره ډیره خبره ده چې ظاهر ده تاسو سٹارټ د کراچۍ نه غوښتو او اسلام آباد کې زموږ اټریکشن دې موږ راخ کو دې ځان ته تاسو راکا غلم د متنتیس پرنګ یو زرا کا او پخ پخ کنه پخ پخ ان شاء الله بالکل جی همیر نن موږ سره د موږ خبرې اترې او موږ سره کو خدای نه وړاندې څنګه چې ماته واستول چې نن به موږ ته اسما لاس پروګرام کې خود دلو چې فروټ باسکټ بسنګ جوړو او نن باغا د میٹھای یو بالکل اصل کې ماده سه وې کنه چې موږ پاغا یو ټیکټ کې دوه مزه اخلو میٹھای چې نو هغه نن موږ خامخه تقسیم ولا او یو بل ته موږ نه هغه ورکول نه هغه چې د په خطر کې سرکل پریزنت شي او هغه چې نو کوم به تقسیم نه هغه فن بچ نه نور هم سیوا کوي هم سیوا شي او دا خو زموږ پښتنو یو لکه یو سموي ورته روایت ته دا زموږ یو ویلیو دی چې د خوشاله ورځ وي نو ضرور پای کې میٹھای چې د پکاره د خو زبر ورسره ورسره دانګم چې زموږ هغه کتون کې چې کار وو خدای که څنګه جوړ دي سلګ ډېر تکلیف کړي هغه د پاره دعا کوي چې الله دې کوي چې دا نن نه پروګرام دا وي په ژوند کې خوشحالي راوړي هغه په ژوند کې خوشحالي راوړي او کله چې تاسو باقي د خپل رزرنا خوشاله وي نو انسان چې نو هغه د ژوند طرف ته چې نو هغه راتل شروع شي ځکه د همیرا خبره کومه کنه تیر شي وي سوره زمخ کې مالی تلی وا نو دا سه خاستانه ولا څنګه چې نن دا دا زمونږ د پروګرام کمال دی او دا د دې کمال دی انسان چې کله خوشحالي ملاويږي او هغه هغه فیل ته واپس لاړ شي چې کم د غي فخ نو هغه غل ژوند چې دینو هغه ورکی سلور درې سلور روز مخ کې ماته سولې تلې پاغې کې او پنن کې واقعي چې ډېر زیات تبديل او فرش بالکل فرشنس دی ماته خو بهګه تاسو لګی تاسو आवाज واقعي ډېر زیات په خرابې خو نه بالکل ټیک ټاک بالکل چې تاسو درې ورځې وړاندې زلي دیلی ما نو زما واقعي आवाज نه و تو تاسو کتلې ولې چې مسلسل درې کاله په کور باندې ناستا او بیا एकदम د کیمرې وړاندې راتلل او دا اوټ اف پریکټس شي بنیا بالکل بالکل او چې بیا انسان رننګ کې راشي او پریکټس شروع شي نن خو موږ دومره خبرې وکړو تاسو سره چې ته ګور راتلون کې دوه درې کاله نان سټاپ به ته خبرې کوي ان شاء الله اوس ما طرف ته زوږی چې هغه چې کم لوازمات دي نن د میٹھای د پیک کولو د لپاره کوم تاسو ګورې ځکه چې د بدونو مخه می بیا د روجو نه مخ کې ډیر خلک کوشش کوي چې دا مایل شان موسم دی پدې کې څه ختم وي یا څه د وادم موقع وي یا د کوی دني نو پای کې به تاسو میٹھای څنګه ریپ کوي جی دا سو پیکینګ کولې شي اسې خو نارملی تاسو بلی دیلی وی چې کله تاسو دکان ته لاړ شي یا اغې ته ریپ کونه دی پاره وینو اغې سره اغې یو سیمپل طریقہ وی چې اغې یو ټوکري کې تاسو میٹھای واجی پورته نه اور باندې شیټو لګې یا یو دوه ګلونه پیو لګې نو اغه ریپ شي خو نن بز تاسو ته چې کم دی اغه باسکټ هم خایم چې تاسو خپل کور کې خپل کور شي نو نه باسکټ کمې طریقې سره تیارول شي او بیا غنه بس چې کم دی میٹھای تاسو کې کمې طریقې سره سات کولې شي نو اغه ډیر خېستا لوک ورګي اغه دی پاره لکه تاسو به یو واخلې کنا چې کوم یو ډوې وی یو باکس وی هغه تاسو واخلې
اسی چکم وی د شو ولا چکم ډبه وی کنوې تاسو سره یې خوي هغه تاسو استعمالول شي هغه کې ډیر خیسته د بکټ چکم دی هغه جوړیږي دیسرا پیپر کپ چکم دی هغه مونږ ته پکار وی او شیټس چکم دی هغه تاسو خپل مرزي سره خپل شي شیټ نه علاوه تاسو کپڑے استعمال هم دی کول شي فایل پیپر به تاسو اخلي او ګلونه چکم دی هغه لگاونې دی پاره ریبن به تاسو اخلي لیس نت لګ شانتي دیسرا ګلو ګن چکم دی هغه ډیر ضروری دی پته چې هغه لګ کار چکم دی هغه فاسټ کوي دا شی نه مونږ ته ریکوایر دی او دیسرا میټای چې کوم یو شی تاسو هغه کې کې ډون غواړي کنه ټوکري کې میٹھایي کې هغه تاسو خستلې شي د سزونه تاسو کیمرې ته مخامخ کوي نو صحیح وي ډبې لګا فو کوي بلکې زه به یو خبره کوم خاص ټول کیمرې غي طرف ته نه ته مې صرف یو خبره زه به دا خبره وکم ته تا کوم دا تل خای आवाज زاله او دا خبره هم دا بل دا چې میٹھایي کوم تاسو استعمالوي نو هغه یاد ساتي چې لکه پک کوي نه هغه بیا خی والا نو مې اوس نه اخلم او خیر ما په پکنیک کې تاسو خایلی و چې تاسو د دې دکان نه غستل شي ښه نو دکان والا به تاسو چرته شپږ میاشتې سیکړی کنه نو دا دکان نو باقی دا حقیقت ته چې ډیر هوټل او ډیر ځایونه چې زه تلم ما باغوي ته پیسې ورکول یا سم ورکو هغه برانا غستلم خو بیا هم چې کم ځای کې ما خصي ځلې تلم ما دغه تعریف کوم او زه ان قریب احمد شیر سره پکنیک ود احمد شیر شروع کوم ان شاء الله ان شاء الله خاجي اوس ګورئ چې کم کم سيزونه زموږ ته ضرورت دی اغا فکور کې آی تھنک چې نن سبا خو د ماشومانو د آرت دومره سيزونه پراته وي فکور کې ما سره لکانو کور دې پای کې موجود دی بالکل دا هوټل سره تقریبا کور کې موجود دی دا تماچه را سره نشته د دې لپاره د دې په زموږ لکه سکوچ ټیپ یوز کول نه شو کنه سکوچ دا نه استعمالول شي ته نو وړاندې څوک شوټ کوي شوټ کوم په نه خو دا په چاله بندو زکه چې دې نه ګلو راوځي او باندې وي چیرې بس غلې شه کنه نور خبرې څوک زیاتې خبرې کوي وای بچ ټولو کې مخ کې خطه فخپلې تاسو خبرې لازمی وي کو خبرې نه کوي پروګرام څنګه وړاندې زی مونږ خرو د دې خلې تاسو میسیجز به ان شاء الله جی ور سره شاملو چې کم زمونږ رونه ناسي او د احمد پراتلو باندې اکبر خروټی موږ زمونږ چې بلوچستان نه کوئی ټنه موږ ته زمونږ یو رول دی جی او ریګولر زمونږ میسیج پروگرام موږ ګوري نو احمد شیر ته ډیر ډیر ستړي نشي ډیر ډیر مننه او خوشاله اوسه سره ور سره نور علي چې نه غو ناس ته غوي د تاسو خوراک خبره کیږي وای وي دی نه یو ښه کا شر دی نه خو زه په حال ټګول سره نه کوم جی بریک د بریک اشاره ما کوي چې احمد شیر نه یو تاسو نور علي وای چې موږ په تنور کې ناس ټول پروگرام چې نو هغه ګورو تاسو ته ډېر سلامونه مطلب تندور کې ها لکه د تنور هوټل کې ناس مې په تنور کې څه کوي ځاني مانو تنور کې نه دي وړه پاکستان دونه تر کې کوي تنور تم کیبل کوښ ولو کنه خځي واپس راځو بیا ډېر خپل مزار شانتي و لدی کوم راځه شو غم تاسو سره شیل کوم د ما خوږ مننه جی او زموږ د پروګرام کې نن چې یو د خایس یا د خوبصورتي یو اضافه دا غد حمید بھائی دلی میوزیک هم دی څنګه چې ما تاسو ویل چې خیبر کې نن چې ډیر خسته خسته ګلونو سره بس تاسو ملاقات کو او څنګه اکثر موږ دا وایو چې د خیبر ګلدسته نو څنګه چې د همیرا انټروډکشن موږ کړلو ماشاءالله غوی په ډرامو کې کار کړی دی دا غنی له کو کې شو زم کړی خیبر سهار ما غوی کړی دی نو دا د دې ګلونو مختلف کلرز دي چې تاسو په وړاندې کوي تاسو په مخ کې احمد چې دی هغه د خپل کار نن نشي ځان منی کولی هغه ځانو رسول والا اغه وجوا اغه وجه دا وکنه مونږ ویل چې ملمانه راځي او دا ته شخله مانی ویل چې ملما لګي چې کله هغه تاسو سیس پریزنت کوي ایگزیکټ چې ورکه او سپیشلی زموږ پښتنو خو دا دغه دې چې کله لګي یو کا ډيري او دا زه تاسو ته نه ویم دا جلیل بای تم نه ویم دا کله نه ماته وای نه تاسو ته وای پوجو او کنه اوس دا اصل چې اوس یو کی چې را واسطه نه نه چې نه او دا ډوړې خو بیا به کوته زو اے خبره کوم او دا نه ویم چې په خوخو کو کې درا واسطه او بالکل خبرې ټولې کمپلیټ شلې تاسو پوښلې وی لوري تاسو مې ګوره ته واره خاط ملمنی ته تلل مخ کې زه صرف وړه غوړه خبره وکم او هغه دا چې چونکی سانډویچز چې دی نو هغه ډیر عام په سیمپل طریقې سره زه د ملای سره جوړو ما کله چې زه د برانډ ملای استعمالو من بیا نو مخلمه خو نن چې نو مې نخلم او پیسې درا کې بیا بنو او بیا واخلم او بولشي وچ کندې مالګه پکې زه بيخي ځکه نه چوم چې مايونيز کې چې نو الريډي چې نو مالګه صحیح ده او چې کنچ دې نو هغه شیر شه دې خډیر او ور سره چې دې
ماي نيس بس دا زما ریسیپی دا ها بریډ ما د دې لپاره ملکی بریډ چیرې نو هغه غسته دي صحیح ده زما ریسیپی اومدا دا تاسو سمل منی بالکل جی اوسنګ چې تاسو پروگرام کتل او د خیبر ډالې او د خیبر په ډالې کې درخو و مونږ سره او تاسو دا غوې ولنې اس پروگرام چې هغه کتل او تاسو اپریشیټ کړو زما خو خوشاله وب سکرین باندې لافل حال چې ده هغه داګه سٹارټ ده زهر د خلک خپل سٹارټ کې غلطی نیم کې او خپل سینیئر نه ذکرم کوي نن باغو سره خبرې تریم کوو خپل دا غوې پیکیج خایو تاسو ته جی السلام علیکم ګرانو کتونکو زم تاسو قربانا درخواست او تاسو په خپل پروگرام چې کم نوم د خیبر ډاله په کې هر کله ورو که ګاړی ته خېجه ما چې ګړه دا نه ته چا سره مینه نه کوي که خلک تاسو سره مینه نه کوي موږ به یک نو مخکې ما تاسو ته ویلو چې ما سره به یو فنکار موجودی هغه یو ډیر ښه فنکار هم دی یو آرټیست هم دی هغه انکرینګ هم کړی دا او واقعي ډیر ښه فنکار پاتې شویم دا مخکې هم کار کوي هغه ملاقات تاسو سره کوم جی نو دا زمونږ استاذ درخواست لري مشي وایو هغه تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام ماجوین څنګه اره خیر خیر بالکل ټیک ټاک ته ګلا شکر خیر او دا درخو راتلو سره ګورې دا عزت تاسو ته دا خیمه چې دا رنگ چې دی دا وی مور ماتا په لاس واچلو بل ور زما یو کالر واغې وی چې بچی رمې کې چې ته زما این ګور وی مې بیا ورانه په اور کې ولاړ وې زما مخالې مو وني وی دا تاسو مینه د جی او هغه راتلو سره چې درخو تاسو ډیر صفات کولو نه کې زمونږ دا چې ملاقات لانه دی شوه دا د مینې یو اندازو چې کله هغه ما ته پیښ کړل نو ظاهر ده زما ځړه کې دا غوي نورم زه پیدا شو پدې نه چې هغه ما ته څه گیفت کړل خو صرف دا چې هغه زما د موجودګۍ احساس وکړل نه بالکل تاسو موږ سینیئر او تاسو موږ مخکې راغلي موږ به تاسو نه زده کړی زده کو او موږ به مشه تاسو عزت کولې چې موږ تاسو عزت وکړو نو موږ مخکې لاړ شو نو استادانو عزت څوک نه کې هغه مخکې نشي زبردست ان شاء الله ان شاء الله خداره ته وای هم را چې دا ته یو فیلډ هم نه دی پرې خو دې اکټینګ هم شه دی نو بیا د پخلی کارمدار سره دا څنګه چلو چې انسان کې زما په خیال کم ټیلنٹ وی هغه بار رایسل پکاري او سیکنډا چې دا اسلام علي خیبر را غړي وا چې آیا تا کې دا ټیلنٹ شتي نو تعالی دا کار کول پکار دي نو وس خو خیر ما درې کال په کور سي رکړل خو درې کال پهلا چې تاسو خبره صحیح ده ما یو فیلم نه پرې خې اکټینګ شو کو کوکینګ شو شو کو مورنینګ شو شو نو ما خپل طرف خو کم یو فیلډ ده کوله کستا اکټینګ خوخ دي کوکینګ چې کم شوز وا غا خیبر سهار چې کم کړو کم یو تاسو خپل فیورټ فن خو مالا چې کم راکې اسپیشلی اغا مورننګ شوز راکې چې تاسو حقیقت وایې لیکن چې کم زما کتون کې دي اغه چې زما لپاره کم راي ساتي یا کم خلق دي دل نو اغه وي چې ز اکټینګ کې ډیر ښه یم کور کې ډرامې کې کور کې خو زه دومره ډرامې کوم چې بګا د ډرامو نه کور نه چلیږي خدا را دوی چې اول ځل کیمرا فیس کړه جی نو د همیرا سہالاتو یاره چې زه تاسو ته حقیقت وایم فرست ټایم چې ما کیمرا کلا فیس کړ و زه پېښور ته راغلم مې یو پلی وا صحیح شو جی هغه کې زه فرست ټایم ایز هیروئن راغلم لیکن زه پهل سین چې کومو مې مارکیټ ته مول ته لاړو او دومره رش او دوا اډینس ول ته چې زه تاسو ته ویل نه شم لیکن ماشاءالله ماشاءالله دیو جن چې هغه ما کړی و دیو جن پوره ټیم ورک خو بیا دا یو جن غلو تا دومره خوشی چې زه ټول اپریشیټ کړم او و ان سټیج باندې ما ټول کلیپینګ اور داد اور هغه انکریجمنٹ چې دی هغه تاسو بیا بالکل د اکټینګ هغه رنگي بیا مخې وړاندې درخو تر اته وای چې اول ځل څنګه چې کیمرې یو د کیمرې خپل یو روپ وی کنه چې د تبیا سو کوئی خبر یو کنه ار څه بدر نه هېری اسه خو موږ فرښتې ستړي کو خو چې کله د تاسو کو وای چې څه وای نه بیا یو بالکل د تاسو خبره صحیح ده لکه ما سنگینګ طرف تم ډیر دغه کړل اول می سنگینګ کړل خو سنگینګ دا چې ریکارډ شي کنه انسان ته دغه نه چې کله ز خیبر د پروګرام ترام خیبر ډاله ته نو ما ته سره ایستا خلای پروګرام دی ما هله سره جندې پروګرام پکې جندې جندې مې چې څه کوم نو خو ټي وي باندې ښکاری چې زه لای پروګرام ته کې نستر ما ول خو ډیر کنفیوز ما یاله سبا کیږي خو چې کله شروع شو نو زمو سره کې شي زمو پروګرام ګوري هم زمو باندې قربان تازه ګلم را سره بیا موږ ډیر انجویمنت کړو نو بیا ټینشن منشنر څه ختم ختم شو د دا خیبر یو ټا کوالټی مده ته ته د سیم ماحول دی د پروډوسر نوالا مختلف چینلز کې چې کوم خلکو ته ایکسپیرینس شوی البته یو خاص قسم بیگانگی دا بالکل دلته یو وټه خبره ده تاسو به شیدل کی لکه دا ټول د کور کا ساده فیملی ماحول دی کور په انوایرنمنت او هر یو کس بتا پو کوي ډیر کم خلک دا سړي چې هغه کا سپغوسا یا لک کولینګ یا ستا کبر نه کوي ادروایز شیدي هغه ټول دا تاسو ګورې چې دا ګورې زما پلان نه دی په دې هر څه کې لاس چې دی د پروډوسر دی خزي
چرته په سکول کې خو ډراینګ بلینګ خلک کوي کنه سکول کې خو ډراینګ کوي خو اکثر د خلک وی چې پاغي کې نمبر یې کم راځي چې کوم شي به دې شي هغه ورته ډیر زیات وړاندې راځي نو تاسو به دې کوي چې نقل بنه کوي او جوړوي به د یو بل یو خپل خپل ته نو خو به جوړ کوه نه یریږي نه نه دا به تاسو واخله او ما خبره ده ما چې اول ځل پی ټی وی ته ځلاړم او ما ته پروګرام کولو چې کله زما میک اپ شولو یو ظاهر د ایج کم وینو هغه میک اپ سم سوټ نه چې راو ته مول رانه اسنو یری دو شروع شروع صحیح وای میک اپ نه سوټ کيو نا چې کل ایډیا و شو لګ می چور شي انسان نو بیا ورو خپل فیس باندې پوښ شي بالکل نو بیا ما دې دای در نه څه جوړ کړی مې بس سم دې سره گزاره کا نو څه ایډیا خو مو مخ نه کړی چې موږ خو لګ ډراینګ زده کړې ما خو دوه درې کال کې سکول می پریخو د ډراینګ وکم زینې نه خیر دې دوه درې کال کې فن لیسا کو کالج د غری پریخ چلو جینې پهل ته ما خپل شکل خو خایې چې زه تا بس تم ما ته وګوره زه بس داسي ارتستان یو بل ته ګوري او ډراینګ یو یو بل لا خپل شکل خاجي سو پوری چې دی هغه خپل ډراینګ کوي کنه هغه پوری بچی دی مزه به د ګور شمه چې اسما چې دا صرف سمایل کوي او کارم کوي او نه کار په پوراو کو نو نام چې دی نو ټینګ رانه نه کی قدم کارو شروع او زه تاسو نه چې تاسو په سپیس وزه په ګول جوړو ما حمید بھائی پنا نه ما نه کې زبردست خاجي چې سو پر تاسو ډراینګ کوي او دویم کار کوي نو حمید بھائی ته باسي نه سس بس نو بخښان ته مزار شان یو ذکر ته باور یو خبره کومه کنه دا حقیقت ته چنن د حمید په مخ باندې چنن جون کاری جون کاری او جون کاری به له خبره هغه لایف چنل له مونږ دغه نه مزهم دي او واقعي دا چې هغه په کوم طریقې سره رباب چنه نو هغه یو سمره په مینا سره نو په تیر شي پروګرامونو کې مال تل نه دا دل شو ځکه دا دل شو په نن چې نن خوشاله ام دي او هغه ته دا خبر کوي او نه لګونه کړه زموږ کا د هغه اغه وازم به خپل دي صحیح ده نو وایز بھائی خو هغه ته مایک نشته دي هغه صحیح ده لکه سات پس په بیا وو زه مایک بچی دي نو به ورستو لګو اوس راته میوزیک راته مینه بلا را نه جوړې نو شي ګوره کا
خلا خو بورډینګ نه ده تیار ځکه چې دلته پراپر چې دی هغه پینټینګ لګیا دی خو خدای دې وکړي چې اوس مونږ د بریک نه واپس راشو نو تاسو خلک وایي جگر تھام کې بیٹھو کې اب میری باری آئی نو دا پینټینګ بیا مونږ تاسو ته خو یو وړه شانتی جی د ماخلو جی ډیره مننه او زموږ دوه فنکاران چې دی هغه فنکاران هغه دوی ته بنن چې دی پی ان سی ای نه انویټیشن هم راځي چې د دې پینټینګز نه پس داسې پته نشه چې دا تجریدي آرټ دی او که دا کم یو آرټ دی خو چې تاسو د خیر وګورئ ججمنټ به هم تاسو کوي او زموږ دوه د خیبر نور ګلونه چې دی هغه د خیبر سهار کې ایډ شولو ماریا افغان مونږ سره دلته ناسره چې تاسو د هغوی ښایسته پروګرام ګورئ او هغه داسې ښکلي ښکلي ګټې پتې کوي مونږ پې نه پوهېږو هغه خپل افغاني کې چې دی ډېره ښکلې خبرې کوي ستړي مشي وایو السلام علیکم څنګه جی زه خوب استم وداسې مې زه ډېر خپل یم ما خوب استم شما خوب استین دا وایې زه خایم ته خای او اوس به تاسو ول کنه چې زه پوهېږم من داخله فارما تاسو ته اکسپیرینس خو چې پوهېږم کنه امتحان کې هغه خبرې ترې کوم خو پکې جی ګورو شما مورد پسند شما قرار گرفته باشه و ما بیخی مطمئن هستم که شما خوشتان آمده بسم الله الرحمن الرحیم بیننده عزیز محترم سلام های گرم گرم خدمت شما دوستا و تلفن کال شما نباشه و شما نبینین برنامه ما را او نامکمل می باشه و این برنامه مقبولیش نمی باشه چون که هلو اسلام علیکم علیکم سلام جشن نوروز برتان تبریک باشه او جی یو کتل تاسو او نه نه مت جوړ کا بالکل تاسو پینټینګ چې دا کمپلیټ شي دا ماریا افغان و چې تاسو دا غي د پروګرام یو کلیپ وکټلو احمد تا مټای خوړلې خبر نه کې غږ نه کې ها او زموږ سره یو ډیر ډاکټر صاحب دی او یو پیغام او لکه سات مخکې موږ یو خبر کړی و چې تاسو خپل رائے چې نور لګل شي هغه په چې موږ تاسو سره بیا چې نو هغه شیر کوو او یو خبر وکړل او هغه دا چې موږ چې سوم دل تک کو سوم پریزنت کو هغه د پښتنو د ګټه د پاره دا وي خېګړ د پاره موږ کوشش نو هغه یو وړي کونه تنقید خونه اصلاح زماد اصلاح د پاره یو خبره کړی هغه وای چې احمد بچي کدا فرنچ تلره کې او ته صحیح طریقے سره یا خو پورا کېګدا یا پورا وکي زما د تاسو سره لوځه سبب بدایني بالکل او نه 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 ورځو ډاکټر صاحب ما ورته څه کوي نو مې زوی بچ راتلو سره به ګورې دشه او راتلو سره ګورې دل شروع شو او چې تاسو کوم خبره وکا هغه باندې مزه ان شاء الله چې دینو کوم دا کاله سبب نه او دا بني او تاسو او هغه دومره په طریقې سره ګوره چې اسلام کوي دومره مزیدار میسج هغه کړي چې زما وای چې زه هغه په شامل کوم او ما تفیلوم نشو او ما تخپل سیز میسو شو چې دا به بل بشاره نه ځان نه څه جوړ کړي دا ځان څه جوړ کړي نه دا به کوم ته نو زور تم د شیخ خونی مزه خدا سه ما اتا سر تصویر د تصویر نو تصویر نن خو خوجی مونږ سره سپنا د وزن ته جنې یوازې بیا ودر غري او چې د میډم په سره د ځکه چکلا سپنا موجود دي نو مونږ چې هغه سره میډم حشمت هم موجود دي ځکه چې څنګه زه چرته زما نه خلک هم شته دي خور د شي شو نه سپنا چرته دي نامې نه خلک تبس کې چې میډم شته دي دا دوايي دا بيماري هغه ته سړی مې شوای السلام علیکم وعلیکم السلام ټول کتن کتن سلامونه پکې چې زمام جوړ کړی ته ضرورت نشته او مګه وای غنی دا علت به شروع کوم چې زه کوم پروګرام ته یوازې زمون میډم پسې مخ کې فون کوم چې تا ته سوال جواب نه کړی راشه ور پسې هغه ټوپه کو تماچو سره را روان نه نه مونږه وای ته سوال جواب کړو او څنګه دا کار دی اوريدي پروګرام او خو شکر دی هغه نشته اے وای شکر دا پروګرام دا هغه ګوري نه نه هغه بیزی دی ماته پته نه لاهور کې نه هغه اپوینټمنټ نه هغه اصل کې هغه بیزی دی چې نه نه پروګرام کې ریپیټ کی ګوري زمون کم بختی راغلی سره شو ویلې باقي به نه ابوی چې کله ناشې کنه یو مشرین بیا تاسو هغه بالکل کول کې غټ نشي لیدو زه خو سپیشلی د ماجبین ټانکس کوم چې کمپلیټ کول او د جینې پرې خو دې بیا ما ته دې پوری یو کتری نه دي څه کول دا د سې مازه کا ورته ها مونږ دې پیکیج خو دې سپنا کا غوي پرې دوی نو بس څنګه په کدا نه غوي سپنا به ذاته خو پیکیج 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 کول نه ضرورت نه بس تاسو خبرو خجی د درخو پینټینګ تاسو ته خیمه چې او وی د هومره کړې ده لکه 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 ټایم پکې دا سیدا کنه د میوزیک سره د میوزیک سره او ماته مخایته نه هغه ډن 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 آ غيو میوزیک نه
بار مذہبی سکڑی نہ ڈیر زبردست گورا دا دومره ډیټیل سره جوړ کړی چې هغه کلیانو والا فراک هم دی چوڑیدار پجام هم ده سینډل هم ورته اچولي خو پول یو کترې ولا نه دی ورکړی بس خالي سره بس خالي مې دل لاس داسې کړی دی تاولې ما تاولې مال لاسونه دونه نری نری دورا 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 پشان دې داسې نه یا لاس داسې نه یو والا داسې ځکه جان بوج کې اند کې وګو چې ما او قتل دې مال لاسونه دونه نری مارکر پر غنری جوړ کړی خو ګوډ افورت دا صرف یو خوندو چې موږ ولڅ تاسو ته والی هغه نه نه موږ دواړو پولیو کتری نه اسکری ما چې نه اسکری زما لاسونه کمزوري شي تاج نه اسکری ما ستخ پینه دی جوړي لیکن دا په دغه کپڑے ظالمې اغوستي دی فراغ مې دلته ما دلته ما دلته خسته لنګ ماډرن ډریس جوړ ما ولا خسته لنګ جوړ کړی ما ته گاون نه چولې کنه ماډرن ډریس ته دا کړې خاجي ماریا خیبر سحر کې نن چې دې بینګ ګیسټ تاسو موجود دي سپنام دلته موجود ده یاد کې لګا په خوانه وخت چې اول ځل کله تاسو خیبر جوائن کړو څه فیلینګ زو څه سوچو د شپې خوب نه راتلو سار به پاسو بس څه کیفیت وو ما جبین هغه ټایم چې زه نوی راغلی ما اخوا آی ثینک نه نه اوسم نوی ښکاری بالکل نو زه څنګه چې ماته کیو وای بس ارس زمانه ایری دا بابا ار اس ٹی یو وی دبليو ایس ای بی سی وشو بار بار ما ته وای کم از کم زما یو ریکارڈنگ نه دو غنټه درې غنټه لگے دا ولې چې زمان هر څنګه چې کی وای بس ختم بیا کیناسم هغه ما ته ول هټیک شو تاسو کې نه پکا لار باندې یو کو اوس کام کافی اس گیا چا اس گیا او بس کا چلک ذرا ریلیکس شي بیا پاسا او دا سينه چې پکا پر غنټه شي غنټه غنټه کې زمان شکه ول ولې چې زما ته موږ پکور کې داسې حادثه یو بالکل دومره خبره ممتاز زمونږه مشر ورور ویل چې دومره پجیګه باندې خبره بالکل ونه کې داسې مکوې داسې مکوې هغه بالکل دباو شي وکړه نو اچانک بالکل زه چې اسکول کې چې وما کالج کې زما ټیچر ما ته مخامخ د نزدې کېده بیا ما نه پوښتنه کوله خا اوس ما ته سبق وای پورا ما ته دومره همت نه او چاغه مخامخ زه دومره پوچا ته بابا همت سوي جی جی یو کیمرا زما طرف ته کینو پورا خبره ورته تعالی دا خبره نه پورا فریم نه نه ځکه اوس پته څه چلې ماریا وای چې زما منې ریکارډینګ چې ونه هغه 3 غنټه کې شو اوس هم د دې 3 غنټه کې ریکارډینګ کیږي خو خو پکې خبره ده هغه دا اوس هم 3 غنټه اخلي ته جینه خبره واوري خو ویم کنه پورا خبر واوري پورا خبر واوري پورا خبر واوري پورا خبر ټوټل د دوی زما سره پروگرام د اوس کم کلیپس چلی دو ټوټل شپږ منټه دا ماته کیمرې ته مخه مخ را کوي خو دغه نه مخ کې دونی می ګنټې د دوی په میک اپ لګي زما په میک اپ باندې نه لګي د ټول میک اپ باندې لګي یا والا والا ساس خپل مونږ بیا میک اپ نه مونږ خو خیر دی خیر دی مونږ ځانانا یو کنه تاسو ته والی چا وایي ما د شپږ منټه کې ټوټل لینک را کی او پورا درې غنټه ما ته بس یو غنټه کې درزم کنه خایو بجه درزم دوا بجه درزم نه نه داتا شو ته وای نه نه 15 منټه صبر وکړه غنټه کې درزم سپنا بس کی در نور بخیر پروگرام نه کدو نه ځان ما سیریس کول دی اواز سیریس پورې ما په ما داس کوم مال کې دی نه ځان ما سیریس کوا حاجی ته کله نور پروگرام نه کنه کې څه دوای نه موینه نمونه خو نه اخلي چې په جی ګرانو کتون کو په خېټن دې نه دا دوا استعمال کړي کنه داس دوه مودو شو نه مودو شو سره میډم سره میډم سره آی تھینک زما اته کال خو بکیږي ته ماشاءالله ماشاءالله خبر ته چې زرا ورو کې شو کړی نه ځان ته خپل کولا وکړي نظر اته کال ایکسپیرینس هومیوپاتیک ما کړی نه او
میڈم سره هم ډیر سیز دک خلک دا کله دا خیال مینه راغلی اکثر اسین سی هم راته وای دا چې زه راتلم نو دا ما سوچ کولو مې لکه کله کله چې دا مجبین پروگرام یو موږ پکې از ګیسټ کینو نو صحیح ده چې موږ ټول یو فیملی په تور باندې یو کله کله شرمندگی هم فیل کوو چې کله دا موږ کر ملمنه نشوا همیش لمونږ هم دې کر ملمنه کیږو زموږ پروگرام داسې دی چې باغې کې صرف بیماران موږ سره ملمنه کیږي زما سا پروگرام د ځان ناجو کا کومه ده شپ ته بیغه مشا اوس دا هغه ټا خبرې چې تر اخی خره دې بیماره کوم دې روبي حد در کیده دا میډم حشمت پروگرام او د سپنا موجودګي ظاهر ده هم چې دلته یو قسم د سینیشته چې موږ چې څه پزړی زخواغه په خوله مې بعض اوقات هغه زما د پاره به نقصان دی وي خدا دا چې آلموست کوم خلکو سره فرست ټایم مې ملاو شو د سره ته مې احساس کیږي چې دا زمګه اولنې یو انټراکشن دی اولنې نظر موږ مې راځي ماشاءالله سپنا په خوله ډیره زیاته سنسیبل ده تاسو اکثر ګوري خپل پروګرام نه علاوه چې دا پروګرام کوي ډیر سنسیبل طریقې سره چې دی هغه کوي څه چلو کومه میټای وکړو خا وړو کې شانت بریک لږی جی. او هغه کې بچی دې موږ سنډویچ زم انجوای کوو او بیا راځو واپس جی ویلکم بیک سړی مشه وزل بیا خیبر سحر کې تاسو ته وایو او نن نه پروگرام نن نه خیبر سحر چې دی هغه ډیر زیات واقعي د سحر په شان تیر روند دی خوله دی بیګا باران شه او زما د دې پروگرام د پر د موسم سره خوله شو کنه بالکل بالکل आले چې یو کس ګلا کوي محنت زما پشنت بم پکور کې ډېر ډرامي کې په یو ډرامو بدل تم کو صحیح دی جی او هغه ډرامو بدای چې دا لکسا امتحان دی خجی دا چې دغه کسان زموږ دي کنه ماری افغان شو لا سپنا شو وی خو وقتن په وقتن چې دې راځي زما پر شو کې راغلي خو تاسو دوانه اول ځای راغلي خجی نو یو سچویشن دا در کوم چې یعنی کې سپنا چې دا غد جینې پلان دی اوکے او تاسو چې دې د ریکوست لپاره راغلی او هغه ته وایي چې کاکا په خوده بشي او پتا بشي او دا ډیر خپ لکه کنه د سې راته موږ ورا ډیر زیات چې دې نو خبندې ما او لور را اجنه زې ما او زه جینی وتا ها ٹھیک شو او سپنا بده ته مخ نه وای چې سپنا چې دا د دې پلان د دې پلان زه رښتې لراغلی یم دې نه رښتا غواړم یو راځي کوم بالکل یو بینګ مان لکه ته سړې فی لکه فی اوکے اوکے دې وخت کې خزانه يم دې وخت کې تم دې وخت جینی هي دې وخت کې جینی نه پتا شي ها اوس سٹارټ اپ لوجی تاسو میوزیک بند ساتئ زم سړے مجی اور اغم اغم جی اوا کاکا جی دیکھنا اوکے جی او دی گرل فرینڈ یما پرشتانو نو بدرو گرل فرینڈ نہ لو زیلا دی غوارم رشتا غی دا او نہ نہ زان لا یی زان نہ غوار لا کتا او لا کری کوس کرا غی چوز اوکے چل یار دی خو کی نہ گنا نہ نہ ہو سیلری مگوزا چلے جی جی سٹارٹ السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام څنګه ښه تاسو جی کاکا جی ها زخیما توایا وله کاکا جی زه خو لالا رانه نو تی ما لاخ می چهم نه رس کلی او تاسو را ته د څه په غوسه ګوري په غوسه ته نه ګورم خو څه مقصد لراغلی ما کار دې څه کار دې کاکا جی وای کنه چې خان ساته نو دروازې خو دنګ جوړوي کنه جی نو څه کار لخوا راغلی هم صحیح وایې مې کاکا جی زه ډیر خسړې ما سیګریټ کما
خوبت مزانه تاسو دالور زما خوخه ده رښتیا زه د دې رښتې لپاره راغلی یم کو تاسو بد نه غړي ها سیګریټس کې خسړې او بد دملا نه غړم زه لورتا لنه شندر کولې بای کاکا جی زه ډیر خسړې ما تاسو پته نشته زه شرابم سکما زه ډیر خسړې ما پلیز مال داریش درا که تاسو دالور زما دوه تباکې یو بد کارم په ما کې نشته کاکا جی ټول خکارونه هوکې خو بد کار کم یو کې کاکا جی یقینو منا زه نه سوار کوم خو په غلطه کې کله کله خصاصو د نور به خو خدای نو سې چالو کوم روزګار سکے روزګارم کې کنه بس ټول رس کټو نه ماته کاکا جی نو روزګار خو درته بیانو ما کنه د ټول اورز کنه پخر ماندې ناشته یم ولې چې زما غدګاړې او تاسو د نور ننداري کوم د لری نه تاسو مې له دې له بس یې له خو اټول نه خبر نه دا نه چې دوی ته نه ابا جانې چلو کما وای خوب چې درشي بالخ نه غواړي او زړه چې مین شي خایس نه غواړي زبردست زبردست نه دی خو کاکا جی منه وې مو زه هغه نه ما سره خدا کنه او له صحیح جمعیا بی بی راضی ته کیا کرے کا او دې دا په خپل دوه ورځې کې بیا خبر شي دا خیر خیر دی نه دا پتا ته پتا ولې نو ډاوټ چې ډېر ښه کومېډي ډېر ښه طریقې سره درخون دلتا موجود صرف ہمیرا وہی امتحان نو درخو سنگنگ ہم کئی نن تاسو دوانه خلک وای کړه تاسو دوانه موږ سپیشلی ذکر غوښتل مې چې تاسو د خیره موږ انټرټین کوي ښه شانتي مزدار شانتي سندره وراته وړه ها سندره موږ کې وردا ویل غواړم چې سنگینګ خو ما کړه او کله ما ماما زما پروګرام ګوري نو ما ته خوشالي مې زما یو ماما دې امید نو ما باندې ډیر یاد ګران دي هغه ما ته وی وی درخو چې سکه کو خو سنگینګ بنه کې وای کله ما خورځې نو سنگینګ بنه کې سنگینګ خو ما پرې خو دل داګه د پاره خو استاد خو ایست تاسو ته یو سو ټپی وایم خدا به زما ژوند لاس ته وي زبردست زبردست ثانک یو ډیر ډیر مننه جی او موږ بس تاسو ما چې خفه کو نو خو ولې چې دا نن زمونږ ولنې پروګرام دی نو په دې بخیر دی لګا ولې ما نه چې الګ جوړ کو اک نو کو کا دې ته خو ورته ځکه نه تاسو خو ته خاجي نو شي خو راته وګورې کنه دې وکړم او وایز بای شکر دې سنگینګ دې پری خو دلې نه نو ډاوټ ما په تر اوسه پوری چپ مې دې وین نه نه ما تر اوسه پوری ځان ته خپل واسط په مې چې ډېر بلشان आवाज مې په دې باندې دا سندرې مزه نه خدای غي مرې زما سره
سرطان کې ډېر برابر یو تا خو نه چې ماواز دا سي ډاډ دي احمد داغي نن مړه خو په داغي باوجود چې دی اغه اکثر چې کوم سنگر سونګ وي هغه نن خو مړې ډېر خراب وي هغه نه پتا سي مړې خراب وي اني بس ټولو کې غټه خبره دا وا چې اغه ویل چې ما سنگینګ بالکل پېښه ودی خو بیا نه دا ټپي چې دا غټه خبره دا ټولو کې غټه خبره نه نو او دستا د سنگینګ د وجه نه خو چې نو ماته به د سعودي عرب نه میسج راشي ای په کور کې دنه پرې غوې کور تر را نه شي ناز ما خل دا سیم صلاح احمد چې اوس دا غلګرام کې یو ریکوست چې ما چی خو مخه مخه غانه کې دا ګوره خل اوس دا ګوره د خیره مې کو بلې خو نه وې دا ختم ختم دی بالکل زویم زویم او دې ته پته ولګی کنه بیا زما پورو خان دي زو سمر بدرنګ आवाज دا د بدرنګ आवाज مقابله وی د بدرنګ आवाज خبر کې دا دا د قدم خاور خپل ولول ته پرې نه د دې دوه تاسو مقابله ور نکړې چې د منګ دوه بس دا مقابله ختم شو ډېر بنځل نه ځکه چې تاسو نن اولنۍ دا وای ما اورېدلې نه خیر نه زه شکر دی میوزیک سره مونږه جوړه سره راځي جی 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 زه به دا څه وایم ها د قدم خاورو خپل ولو تا دې پرین خودم د قدم خاورو خپل ولو تا دې پرین خودم دا جمله پاتې شو وایلو تا دې پرین خودم تا سر مینا لرم تا سر مینا لرم تا سر مینا لرم تا سر مینا لرم مننه خبر اوچت لکه کنا بیٹ پکا اچھا ما تا سو کوئی سندر ما آواز بیخی غیب چرتا او بیخی غیب شی او غیب شی کنا درون آواز پکا اینیویز جی سنگا چی نن تایم دیر زیاد کم او سب نن دلتا مونگا سر موجود و خود دوی موجود گی دیر زیاد ضروری دا ماریام دلتا دا غلی رخ پل سویٹ سمائل سر دلتا مونگ سر موجود و دا درخو والی چی نن زما پروگرام کی اولنی انٹری و دا غمیر ام و زائر دا مونگا دوی لگ زیاد تا غوی کو طول تا خوند واقع سو دا مشیر بلات مو بانی چی سمرا تاس خوش آلی دا غید و دری چند لپی زیاد زخوش آلیم آس ما چی دی اغه تاسو ته موږ خاصه شم په باسکټ هم جوړ کو ان شاء الله راتلونکي پروګرامز کې به ډېر خاصه خاصه ائیډیاز شي دی هغه به موږ تاسو سره شیر کوو حمید بھائی چې کاغوی نن موجود نه او دا میوزیک پکې موجود نه ویني یقینا د دې سیټ او د دې پروګرام به دومره خوان نه وي نو تاسو خبره کول غواړئ نه بالکل او واقعي په ټولو کې بس دا وایم چې خوشاله چې واقعي چې سمره مونږه یو بل سره شیر کوو نو هغه زیاتېږي او نن د دې ټولو راتلک سره چې نن خوشالي ډېره زیاته سیوا شوله خوشاله په دې شو ما چې همیرا چې د نو غیتا د دې په مخ باندې ماته یو نوې ژوند چې نو هغه وکړی دو او ان شاء الله دا به راتلونکي وخت کې به نور نور به خپل کېږي او ژوند بچنه اندې سره ملاويږي او تاسو هم چې نن خوشاله انجوای کول غواړي مونږ خپل فیډبیک چې نن هغه راکوي فیډبیک راکوي نن بالکل ټایم هم ملاونه شو سبا به ان شاء الله تاسو چې سم رمضان نن نی پروګرام حواله سره کوم فیډبیک راغلي نو هغه به ان شاء الله سبا تاسو سره شیر کو او صرف وخت دا چې وخت خو تیریږي په هر صورت باندې خو چې تاسو په مینا په محبت او په اتفاق تیر کی نو هغه هغه وخت چې دی هغه د خسته یادونو په صورت کې تاسو لپاره د ژوند ډالې شي او چې کله تاسو یوازې په پاره به ډېر خپل ژوند تیروي د یو بل خیال ساتي یو بل سره مینه کوي ډېر ضروری ده چې موږ دواګانو کې یاد ساتي خیبر ټي وي په خپل دواګانو کې یاد ساتي چې ژوند وي سبب بیا ملاقات ته اجازه تر کوي د الله په امان او ان شاء الله اسنګ چې دوی نور خبرو کچ پروگرام کې مونږ یو زیبو نو پدې کې به بیا ریسیپیز هم تاسو ته اگر ډېر ښه ملایويږي مخکې کومګه کوکینګ خبر سهار کې کول ډېر زیات فوکس کېدلو بنا ایون چې ماته پرون علیز اختر یو میسج وکړ ماته هغه وایي چې هغه کوکینګ صحیح طریقه ته ونه خایله نو ماته مګه فیلینګ د بلایند سو صحیح نه مونږ به بالکل دلته به کوکینګ کوو مونږ به د سیټ نه بهر هم زو زمونږ چې بهر کم زمونږ پښتانورونو داسې هوټل دي کواړ دي کغټ دي کسري
یا زمگا آغا هنرمندان زمگا آغا کارکون کی زمگا آغا لیبر پارٹی زمگا آغا مزدوران چکم دا دی ملک دا پارا یو دیر اہمیت لری یو دیر کار کئی دا اگوی بم انشاءاللہ من پا خیبر سہر کئی یو تاسو تا دا اگوی بیو اڑک خائیو انشاءاللہ انشاءاللہ او دا روایتی خوراکونو چو سمرا چوتا خوراک سر زمگا زیاد تقای بنیادی دا جن ضرورت تے باقی بانے خبر کا وہ بیز اما فیل چونکہ دا دے میں جمین خوب خیر تاسو نور دیر خبر ڈسکس کئی زکر چھ فیشن نوم دیر زیاد تے باقی کے ڈاکٹران سپیشلی سر ڈاکٹران خدا سی جگہ دے میجبین سر دیر زیاد خوشحالی ہے ہوئی بھائی چھ میجبین چلے ناغا پا میڈیکل بانے پوگے ماں تے مونگا سوک چھو اس مونگ دا نرازی سوال دا نو پدی کہ خون او منل پکار دے چلے آگا تک کرنا گورو تا دا کوکنگ پا میڈیکل پوئے گے نا تا سر آگا سائنس دا کوکنگ سائنس دے تا سر انو دا اللہ تعالیٰ ہر مندل اخپل پلیو بیل زیور کڑی او زکا دا دنیا چلے دا سی ودان ہم دا ہر یوکس دا اخپل پلی سے کار کئی او احمد انشاءاللہ دا پروگرام نن دا احمد طبیعت دیر زیاد خراب دے پرون ہم ٹکنو نن ہم چلے آگا تب ہم دا پاگا نرے ہی نرے خولم پتندی را روان سہی گی ناغا بیا دیر زیاد پانچ رہے ہیں او احمد دا محنت غصب انکریجمنٹ چی یو کس یو کار کرے دے او تا داغا صفت اکڑا لوڈو یقینو کچی داغا اگا ٹول ستڑے والے ختم شی بلکل او کتا سدا ہوا ہے چیر دا خود دا کار دے او دے بے کئی دا خود سغٹا خبر نا دا نو زمان پر خیال کے بیا اگا خبر ہے چی دے خواند نا کئی تا سو چی دا پروگرامز گوری دا دیشا تا صرف یو محجبین نا دا دا دیشا تا دیر خلق دی او دا ٹیم ورک چی دے چی سو پوری دے کی اتفاق دے نو تا سو دا پارے او خیستا پروگرام گرا ولو نن تا سو دا چینج ہم کتے لے دے مونگا سرا حمید بھائی مخی بم موجود ہو انشاءاللہ اس بم دا ہر نحی پا ورزبانی با دیم سرائی پیر او منگل زو احمد شیر بتا سو سرائی جی دو رزی مونگا دا خیبر سہر کو حمید بھائی ستڑی مشی تا سو خی رنگم ندے بدل کرے آغا شان پی ای ماشاءاللہ ماشاءاللہ مابی چک دا وارا خدی دغه عمر کې سړی بیا په دغه سټیج باندې ودرېږي دا ډېره ښه خبره ده چې انسان خپل ګریس چې دی قائم ساتي وایز بھائی دې موږ سره تاسو ته ستړي مشي وایو جی زمونږ او تاسو ولنې ملاقات دې څخه تاسو د خیره خیبر تر ازي تاسو خو یې ټیک ټاک کې شکر دی الحمدلله ډېره ښه خبره ده جی دا چې په دې سکرین باندې دا چې په دې فلور باندې څومره مخالف موجود دي د دوی د یو بل سره بوند ډېر ضروری دی ډېر زیات ضروری دی د یو بل سره اتفاق عزت احترام د دې درو سيزونو کومبینیشن ډېر زیات ضروری دی او دا خو ماته بالکل دالی په شانته ګران دی د عمر په شانته ګران دی زمیش له دا خبره کومه او باز اوقات ز پکور کی علی عمر تڑے مچ احمد او هغه چې وګوري چې احمد سره پکړی نه وای امره لې ماونه څنګه بجوایا دا وای ته وای دوباره به شروع شي نو ما ورته ظالمانو داسې په مکه وای دا خپل یو پروفیشن السلام علیکم او امید لرم تاسو ټول به بالکل ټیک ټاک او خوشاله آباد وبوي پروگرام خیبر سحر زمونږ سره زمونږ سره نن دا خبره بالکل صحیح شو لږی زمونږ سره او تاسو په پرومو کې کتلیو خپل ټولو قدرمنو ته دا وایم چې څنګه ما تاسو ته ورکړم چې یو سرپرایز دی یو سسپنس دی او هغه سسپنس زه د سیل غنم لکه زما دا رور چې دی امید لیست ته چرته تلو او یو دریو میاشت سلور میاشت نه پاس دی واپس وطن ترغللو او نن موږ د خیبر سحر په هغه فلور باندې دوباره یو زیو بالکل زه ډیر زیات خوشحال یم په دې خبره او تاسو په دې اول ځل هر کله یم مننه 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 تشکر او د ټولو مینوالو ډیر ډیر مننه او که تاسو ګوره نو په نوچ څنګه موږ ویلو چې نیو پروګرام به نیو سیټ سره نو واقعي چې نن نیو چینج او نیو تبدیلی چې دی نو هغه موږ مې سسیږي دا بل خبره چې جلیل بھائی چې نو پرونه اناؤنس کړو هغه سرپرایز دی پرونه تا سرپرایز چې دی هغه جلیل بھائی پرون زه تر سوال او خو زه خیر دی په هغه ټیزر کې یا چې په هغه پرومو کې چې کم تاسو کتل او پای کې ما دا ضرور بیا بیا ویل چې زموږ یو سرپرایز بم وی او ستاسو ډیر زیات یو دا ارمانو چې کله په پروګرام کې مونږ نه به یو فارمټ تبدیلیاں مختلف راولو او چې کله احمد شیر د خیبر سحر نه لري شونو تاسو په هر دویم میسج کې او په هر ټلیفون کال باندې دا ویل چې احمد شیر چرته دی هغه ولې ناراضي نو چې څومره ما دا کم احساس کول هم دا شانت تاسو هم دا کم احساس کول او بیا مونږ دا ګورو چې یاره زمونږ چې کم کتون کړي ویورز چې کم زمونږ دي هغه کم خبره خوخی بالکل چې دا هغه د احمد شیر او د مهجبین خبرې پخله یا چې سم یو سنسیبل ټاک شي کوم وی
ا چې کم تاسو خو خوي هغه زموږ د غوڼو خور ورور تر منځوي ا تاسو خو خوي نن چې د مشر تاسو په وړاندې دي او ما خبره ده کنه چې تاسو په اردو چینل باندې هميشه کتلې دي چې کپل چې دینو هغه راشي او وي شو هیڅ شي او دا سړون بني زل باندې څه شي چې زموږ شو چې ا از ا رور خور چې دینو هغه شي او ډیره زیاته چې چرته په ځتل ما ته خلکو یو خورکه د څه شو لا خورکه د څه شو لګنه دراغلي ما یو سرځه خو خو نه یو ځان سره نشم ګرځولې دا یو ډیر خسته بوند دی د خیبر چینل ټولو کې غټه کوالټي دا ده چې دلته چې څومره زموږ کارکون کې دي د دې اوس چې نوی اف پی سی زموږ سٹارټ شول د دې خیبر سهار زموږ پروډوسر چې دی هغه جلیل خان دی او جلیل بھائی سره دا زموږ ولنې زلن دي د کار بلکار بلکې د دې وړاندې خیبر سهار غوي کولو او دومره خسته بوند دی دومره خسته تعلق دی چې اکثر زده خبره ورم چې په شو بیس کې جی د خوري روري کانسپټ نشتا زه خو چې کله ندل تر اغلیم ما چې څومره عزت په دې چینل کې بیا مون دی دي او څومره ما د خلکو په سترګو کې حیا لیدلې نو زه زما په خیال کې د څه وخت نشی راتلې چې زه خیبر سحر یا زه خیبر پرېګ دم بالکل اصل کې ان فیکټ مونږ خلک چې دینو اغه رښتې پیژنو او د رښتو اهمیت څه دی د رښتو چې دینو صحیح تور باندې حق چې دینو اغه څه دی اغه چې کله په انسان کې په خپل لکه څنګه پراسو په خپل دی نو ډیفینیټلی تاسو چې مخامخ کم خلک دی اغه به هم په نظر باندې تاسو ته ګوري او کوشش وکړي چې څومره عزت تاسو خلکو ته ورکوي ام رایزت چې دینو اغه تاسو درکې هم دا خبره ته چې رښتو اهمیت کومه په صحیح معنی باندې او پیژنو نو ډیفینیټلی زموږ کورنۍ ژوند چې دینو هغه بم ډیر زیات بالکل خبره چې دا غو د احساس دا چې انسان کې احساس وینو ډیر خو بي راشد زموږ د دې راشد قیوم چې زموږ د لاست خیبر سار چې درې میاشتې موږ کم کوارټر کړو دا غي پروډوسر او نن موږ هغه ډیر زیات مس کو سار باغ دل ته ترپا کې مرپا کې والي د جلیل بھائی نن ولې چې اول نه ورځ دا نو پاغي و جبانې هغه باندې لګ کنه پریشانی و چې تاسو بده سي راځي تاسو دا کار کوي نو چې دا نن نه ورځ د خیره تیر شي نو بیا به ارس سموت شي او تاسو موږ ته دا وایي تاسو دا سیټ څومره خوښ شولو تاسو لپاره دا یو نوې رنگ دی یو نوې چینج دی خو زما په خیال کې د دې شاته دومره افورتس دي دومره کار دی هغه زموږ سیټ ډیزاین نواخ لا زموږ د کارکونکو پوري چې سحر پوري هغه په دې سیټ باندې لګیاو او هر تبدیلی هر خایس چې دی هغه د یو مهنت نه یو مشقت نه پس راځي بهشکا او هغه مهنت او مشقت که تاسو کله د زړه پوري طریقې سره وکې نو ډیفینیټلی پاهې کې یو نوې رنگ او نوې خونچ دی نو هغه می او تاسو په خپل ځای تلار شي او زبر چې دی نو خپل ځای تلار شي ما صحیح او دا خبره چې موږ کو کلا د مهنت خبره اوس دی وکړه چې دګ ډیر زیات مهنت ته او مهنت واکري چې کله بیا په صحیح طریقه ما ته بالکل دالی په شانتي ګراندې د عمر په شانتي ګراندې زمیش له دا خبره کوم او بعض اوقات ز پکور کې علي عمر ته مچ احمد او هغه چې وګوري چې احمد څه پکړی نه وای امر له ماونه څه ویډیو آیا دا وای ته وای دوباره به شروع شي نو ما ورته ظالمانو دا چې په مکو دا خپل یو پروفیشنل هم دی او هغه خدا کار نه کوي او ان شاء الله اسنګ چې دوی نور خبرو کې پروګرام کې مونږ یو زیبو نو په دې کې به بیا ریسیپیز هم تاسو ته اگر ډیر ښه ملایوي مخکې کومګه کوکینګ خیبر سحر کې کول ډیر زیات فوکس کېدلو بنا ایون چې ماته پرون علی زاختر یو میسج وکړ ماته هغه وایي چې هغه کوکینګ صحیح طریقه ته اونه خایلا نو ماته مګه فیلینګ د بلایس صحیح نه مونږ به بالکل دلته به کوکینګ کوو مونږ به د سیټ نه بهر هم زو زمونږ چې بهر کم زمونږ پښتانو ورونو داسې هوټل دي کواړ دي کغټ دي کسري یا زمونږ هغه هنرمندان زمونږ هغه کارکونکو زمونږ هغه لیبر پارټي زمونږ هغه مزدوران چې کوم د دې ملک د پاره یو ډیر اهمیت لري او ډیر کار کوي دا هغه به ان شاء الله په خیبر سحر کې یو تاسو ته دا هغه یو اړه خایو ان شاء الله ان شاء الله او دا روایتي خوراکونو چې سمره چوته خوراک سره زمونږ زیات تقی بنیادی د ژوند ضرورت ته هغه باندې خبره کوو به زما فیل چون کې دادې مې زمين خو خیر تاسو نور ډیر خبر ډیسکس کوي چې فیشن هم ډیر زیات دی هغه صحیح باقي ډاکټران سپیشلی سر ډاکټران خدا سي جگہ د مې زمين سره ډیر زیات خوشحالي هغه وي چې مې زمين چیرې نه هغه په میډیکل باندې پوهه ماته مونږه سو چې اوس مونږ دا ناراضي سوال نه نو پدې کې او منل پکار نه چې هغه ته کنه ګوره ته د کوکینګ په میډیکل کوی کنه تاسو سره هغه ساينس دا کوکینګ ساينس دی تاسو سره نو دا الله تعالی هر بندې خپل خپل یو بیل زیور کړی او ځکه دا دنیا چې دا سي ودان هم د هر یو کس خپل خپل حصے کار کوي او احمد ان شاء الله دا پروګرام نن د احمد طبيعت ډیر زیات خراب دی پرون هم ټیکنو نن هم چې دی هغه تمام دا پاګه نری نری خولم په تندیر روانه ده خدای باوجود تاسو زموږ لپاره دومره اهم یی او ولې چې تاسو خیبر سحر ته ناسی او ولې چې زموږ غرونه مسافران چې سپیشلی کم دي چې هغه موږ ته د میسیجز په ترو باندې خپل پیغامونه را لېږي او خپل مینه موږ سره شیر کوي یو خبره وزبل دا وکم چې همیش له زدارم چې دا فیسبوک شری دا پانه ما په خپل افورتس باندې په آی ټی باندې دا ما سٹارټ کړی و حالکه د فیسبوک نه خلک ډیره زیاته یې را کوي ترخه کوي نو دا ما په دې امید او په دې ننګ باندې سٹارټ
یاد کړی و چې پښتانه چې کله خیبر سهار ته میسج کوي یا زما د خیبر هر یو پروګرام ته هغه بخپل پښتونولي ضرور شو کوي هغه بزان ته چې دی یو غیرتمن پښتون په شانتي به هغه خپل یو ویوز خپل تنقید هر خبره خدا پیج داسې دی چې دا چې کلم تاسو په دې کې خپل کمنټس لیکي نو دا ضرور خیال ساتي چې د پښتنو بیک گراوند سره او بلې یو خبره دا زه خو همیشه دا وایم چې یو کس تاسو فخ نه فرض کس تاسو فخ نه تاسو سره دا حق محفوظ دی چې تاسو وایي چې احمد زمونږ فخ نه دی صحیح ٹھیک ده خو لکه هغه هغه الفاظ داسې استعمال کوي چې هغه د ستاسو شخصیت باندې بد هغه وایي یو خبره دام ده د احمد د نه خوښېدو یو ریزن هم تاسو ښایي کنه چې یاره څه وجه ده داسې خو په دنیا کې څوک هم پرفیکټ نه دي الله تعالی دې دنیا ته څومره انسانان را لېږلي دي هغو کې څه نه څه کمې ضرور وي او دا ځکه دا کمې وي چې انسان په دې ځمکه باندې تکبر ولګي دا هغه باوجود موږ ډېر بیا تکبر کوو نو اوورال چې تاسو د احمد شخصیت ته یا زما شخصیت ته په دې فلور چې موږ تاسو د پاره یو موږ تاسو د پاره هغه د زړه او د ژوند سره موجود یو نو ظاهر ده یو عام خبره کول یو تنقید کول ډیر آسان وي خدا پانه صرف او صرف ما تاسو د پاره د فیسبوک زکه کولا وکړي وا چې زما د پښتنو او زه به دا کوشش کوم چې کوم خلکو سوچ لګ داسې دي چې هغه خنه دي دا غیر خلکو سوچ چینج کول د پاره به ز خپل افورتس هغه پوری کوم چې سو پوری ما سره او سا سره دا موقع موجود بالکل او کولم په کار ده کنه او بل سوشل میډیا باندې موږ همیشه دا خبره کوو چې سوشل میډیا که تاسو په صحیح طریقې سره استعمال کړئ نو په ډیر زیات بدلون چي نو هغه راولي او ډیر زیات دغه فائدہ چي نو هغه کېدل شي خو بهرال پروګرام کې چي نو نور سرپرایزز هم دي هغه مبارک دي سرپرایزز دي نن چې زموږ کوم میلمانه دي نو هغه نن نه پروګرام د خپل فارمټ په شانتي بني چې څنګه موږ سٹارټ اخلو هغه شانتي نن تاسو کتلو ټولو کې خسته چینج خدا او چې احمد شیر په دې پروګرام کې رالو د فیسبوک په لار باندې تاسو دا ویلې شي موږ ته ټلیفون په لار باندې ویلې شي چې نن احمد شیر ته دې سوچ سوچ دې هغه هر کله وي ما خو ورته چې دې هغه خلک وي کنه د زړه او د ذهن د هر حواله سره د کچ زما کا شرور دې ما ته ډیر ګران دې نو تاسو دا هغه ویلکم د پاره شې ضرور میسجز راو لګي کال مو کوي او هغه ټول کسان چې چا دومره مدن نو کال کړي لکه علیزي اختر بلور زما یاد کړي وا حسینا مې یاد کړي وا بیا چې دې زمونږه موږ ته دا عشرت هغه دې رمودو شو چې موږ کال نه کوي فریدا به کال کوي نورین ازرا شو له تهمینا شو دا ټول کسان نن کوشش وکړي چې کالم ملاوي تاسو بالکل زما روم سپیشلی علیزه اختر بل به غویل چې مې جبین سره دمر موږ پروګرام ولې نه کولو ما ته دا پرېږې چې ولې موږ کو دا وګوره چې کو اوس کنه ظاهر دا یو جاب دی او څنګه طریقې سره مانیجمنت دا مانیج کوي موږ هغه شانته بیا دا راوړو تاسو لپاره او دې وخت به دمال وایم دمه غستلو لمخ کې زه یو ریکوست وکوم اوس ګوره کنه چې خوښ نه نو خیر دې اس زما د زړه خوشاله ده پاره تاسو وایي چې ویلکم تاسو ته وایو او پوسه چې نه کا بالکل نه کوم نه نه جی سحر چې دی هغه د خپل یو خسته او د مثبت سټپ نه وږي بریک لو بریک نه چې پس راشه نو نور ډېر خسته د خیبر ګلونه مون سره موجوده د ماخلو جی ستړي مشي او زل بیا تاسو ټول ته وایو خیبر سحر زمون سره او نن زمون سره چده هغه ډیر زیات خوان پدې کی چې احمد شیر دیم سره او ور سره ور سره چې د بریک نه پس موږ سره اسما خان هم موجود وي تاسو ستړي مشي وایو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه اسما الحمدلله بالکل ټیک او یو زل بیا ټرایانګل یو زل شو یو زل بیا چلو السلام علیکم احمد وعلیکم السلام دنیا ګول ہے دنیا ګول کہیں بھی جاؤ گے تو صرف ٹرائنگل نا اور سرچ رہے نا غم حمید بھائی بالکل یو زری بیا هغه مونږ ټول یو ځای شو کنه او بالکل تاج حسین وایي مونږ نن نسکو ما ویل چې هغه خو وایز بھائی ماشاءالله زهره د دار انسان په ځای سوک نسوک راځي هغه هم پکې راولو وایز بھائی یو خبر وکړو وینې زه غزل هم ډیر خبرم او کنه نو ما ان شاء الله چې تاسو د اواز نه به مونږ پوره پوره فائدو چته بالکل بالکل بتلو او داسې به می چې خدا اوسنی چې کوم سندره اوس حمید بھائی غول ادا کوم سندره ختم راغلې د جانان دی او دا خو انسایکلوپیډیا ده د میوزیک احمد ته پته ما نه ته پوسټ کوته اسمه ته چې مان دې نه دې کوم ما ولې جواب وسو دې اسمه ته خیر ٹھیک ہے الحمدللہ او دا چې تاسو څنګه لګی دې احمد هم دا سیټ هم دا ټول احمد خو بالکل لگا خو مخکم لگا مونږ خپل یو ځای او پروگرام کې مخکې به مزر اتلا او یقینا اوس به مغه شانتي خوان کوي پدې چې مخکې چې کوم پروگرام وګ کې به کوکینګ هم کې دو سره سره نو مونږ به انجوای کولو بالکل خیر چې کوم لاست زمونږ تیر شلو پروگرامونه هغه کې هم مونږ انجوای کړو پدې نویلا بالکل نو ډاو او ماشاءالله سر چې کوم دی واکي کلر
کمبینیشن ډیر ښه لګی ما خو دا فلور چې کوم دا دی کنه دا زیات پروگرام ختم دا ستای کنه خو یو خبره دا احمد چې مونږ دا وایو کنه چې یاره زمونږ ډیر ښه ټایم پاس شوه جی دا ټایم ښه پاس کول چې دا انسان بخپل ځان کې بالکل کنه ټایم بد پاس کول یا ټایم ښه پاس کول دا د انسان وای د انسان شخصیت چې دا غي مثال دی دکان دی او داخله چې د دې مثال د تالې دی نو باز او کچ دا تاله خلاص شي هغه نه پس پته ولګي چې هو دکان څه سم دکان کې سوی یعنی او سبکی وو که سبکی نو نو چې کم زه کم ټایم تیروي لکه زما غرونه چې کم بهر دي مسافران دي اغه چې پاغه دیرو کې دي نو الت اغه یو غه ټایم پس تیرې په یو بل سره پرور ولې باندې جوائنٹ فیملی ته خلک وي وي خدای پاک د دنیا ان ګوریانی دی او چې دنه نک ټایم پاس کیږي چې کله تاسو د مقابله فضا پیدا کیږي کنه چې د فلانی بچی دا چلو کو زما غدسې دي خواخې می چې دی اغه ته زیاته مینه ورکړه ما ته چې دی کم ګوري ولې چې زما خاون کم پیسې ګټي نو په دې وجه زما د خاون عزت کم دی چې دا خبرې کله موږ خپل جوړه ذهن نو باسلې او د خوین درونو په شانتي ځانه کې زمونږ بای بلډ یو بل سره ریلیشن نشته بالکل خو یقینو کوي چې د احساس او د اخوت یا د رورولې چې کوم مینه وي هغه دومره چې بازو کا بلډ ریلیشن داغه پوڑان دی بیا څه نه بالکل کنه اخله کوئی کم دی خدای وي چې پتن دی خدای دا خبره کوي زه به لګي احمد وي بس نه وي زه به خیر دی یو خبره بو کوم تیر شوی چې کوم پروګرام زو ده حواله سره ما تقریبا د سلور میشت شازیه خان سره او منصور بای سره چې هغه پروګرام کو او زه ما چې هغه زما یو ګریټ ایکسپیرینس یو ډیر ښه ایکسپیرینس دی هغه سره وشلو او ډیر زیات او کله چې د تاسو کیمستری جوړ شي کنه په یو بل سره او خلک پروګرام کوي او بیا بل طرف ته شفت نو بیا افغان چې نو هغه راځي کې دیش دی ټایم کې شازیه خان چې نو هغه ناس هغه پروګرام چې نو هغه وګوري زبردام مې چې په نو پروګرام کړو او مې سکو به تاسو به مونږه دا ریزن دا د ګور دل کې د کور د فیملی کا سان دی کنه نو کله یو په ډیوټي لاړ شي باقي چې هغه په کور کې ناز نو دادا چې کله پوری شکر الحمدلله مونږ دلته یو زه یو مقاله شازیه ده ک منصور ده ک علي خان ده چې څوک څومره زمونږ ملګری دي ک زمونږ د نیوز زمونږ چې د کولیګز دي دا ټول هم په دې پروګرامز کې برازي مونږ به یو بل پروګرامز ته ځو او تاسو ته بداخله کې یو زه ښکاری ان شاء الله بالکل بالکل ان شاء الله عمر خبره د نبیلا مونږ نن مس کو چې هغه بننه نه پروګرام ډیر زیات مس کوي او هغه به وي چې نن ځالته نه مزه ک چې څوک هم خیبر تراشي خیبر بیا خلک پرېږدې چې خای مس کوي هغه چې نو ماته وی گیفت پدر کوم گیفت پدر کوم یو گیفت کیم را کول بس اوس خپل کار نبیلا اوس یو پراوډ چې واپس راشي اوس تک نه اوس ک ډیر گیفت نه راوړي نه واپس شي پرون نشاجي تا خبره کوله وې احمد حاله کې طبيعت ټیک نو وې احمد زګه غلې نه څه چې نن چې دی هغه مېلمانې نشته جانا نام نشته نو دا زمونږ انعام چې دی هغه تاسو یې زمونږ کتون کې دي که زمونږ کتا سو د منصور بھائی پروگرام خو خوي کتا سو د عارف صاحب پروگرام خو خوي کتا سو د شازیه خان پروگرام خو خوي کدا احمد اسما یا زما نو دا زمونږ ټولو د پاره یو پرایډ دی او موږ هم د هر چا خپل یو ځای دی کنه اگزیکټلی هر پروگرام په خپل خپل ټایمینګ چلیږي هر یو پروگرام ډیفرنٹ وی یو بلنا نو زمې چې هر یو قسم خپل یو ځای دی بالکل لکه موږ وایو کنه دبل ځای چې کم دی هغه حضور اسوف نشي اخستلې هر یو کس خپل ځای باندې دی چې هغه کم خپل مقام جوړ کړی دی هغه به الته کیږي هغه بل سوف نشي اخستلې افورټس کولې شي انسان افورټس کولې شي بالکل محنت چې کم دی هغه خو انسان او ټول کې مخ کې چې خیبر کم خلک فون کوي کنه چې هغه وایي چې دا زما چینل دی زه دا اونکو مزه لدی د پر مهنه د احمد شیر پروگرام تاسو اکثر ګورئ چې کله احمد پکنیک احمد شیر سره پاګه کې چې څومره اکسپلور کړي د احمد د پاکستان د خوش علاقې د اسلام آباد چې څومره خسته طریقې سره داغه شاته چې څومره افورټس دی هغه د پروډوسر هغه د احمد هغه د دوی یو مشترک افورټ دی یو ټیم اگزیکټلی نو هغه د دې چې بیا کتون کې دا و شهر د احمد پروګرام سم رخولې دی ولې چې کوم په سکرین دی نو هغه بلې بلې دی چې کوم غری بیهیند د سین دی هغه هغه تل لگا کوم چې دی دا کوم ملاوي مونږ ته اوس ما چې د خپل اکټیویټي بجاري ساتي ته مونږ دلته نن مل مکړې نه چې ته مل مانه زه کا کار خو بکو نو هغه بنن مونږ وای چې مونږ به فروټ باسکټ جوړو نن فروټ میٹھایی چې کومه ده اصل کې مونږه फायदा وچته ولکه میټای خو مې سم راوړل صحیح دوی وچ میټای خو پر وړو وړو نه هغه به چلو کوچه سربم کو او سره دغه نه پس داسه باسکټ هم چلی نه هغه هم جوړ کو او به خو چې به مون خامہ خاص کړل نن به ما ویل چې چون کې نن هغه سه کوکینګ نشو کول نو خیر کله نان سټاپ به ته خبرې کې ان شاء الله اوس ما طرف ته زوجي چې هغه چې کم لوازمات دي نن د میټای د پیک کول د پر هغه تاسو ګورئ ځکه چې د بدون مخه می بیا د روجو نه مخ ډیر خلک کوشش کوي چې دا مایل شان موسم دی پدې کې سه ختم وی یا سه د وادم موکو یا د کویدنی نو پای کې بتا سو میٹھائی سنگ ریپ کوي جی زمون چې کوم تاسو ته ښایي او میٹھائی چې کوم دغه
سره تاسو پیکینګ کول شي اسی خو نارملی تاسو بلی دیلی وی چې کله تاسو دکان ته لاړ شي یا اغه تا راکونه دی پاره وینو اغه سره اغه یو سیمپل طریقہ وی چې اغه یو ټوکری کې تاسو میټای واجی پورته نه اور باندې شیټو لګی یا یو دوه ګلونه پیو لګی نو اغه راب شي خو نن بز تاسو ته چې کم دی اغه باسکټ هم خایم چې تاسو خپل کور کې خپل کور شي نو نه باسکټ کومه طریقې سره تیارول شي او بیا غنه پس چې کم دی میټای تاسو کې کومه طریقې سره سات کول شي نو اغه ډیر خستا لوک ورکي خا اغه دی پاره لکه تاسو به یو اخلي کنه چې کم یو ډوي وی یو باکس وی اغه تاسو واخلي اسی چې کم وی د شو ولا چې کم ډبې وی کنه وی تاسو سره یې خوي اغه تاسو استعمالول شي اغه کې ډیر خيستا د وکټ چې کم دی اغه جوړیږي د سره پیپر کپ چې کم دی اغه مونږ ته پکار وی او شیټس چې کم دی اغه تاسو خپل مرزي سره خپل شي شیټ نه علاوه تاسو کپڑے استعمال هم دی کوي کول شي فایل پیپر به تاسو اخلي او ګلونه چې کم دی اغه لګونه دی پاره ریبن به تاسو اخلي لیس نت لګ شانتي د سره ګلو ګن چې کم دی اغه ډیر ضروری دی پته چې اغه لګ کار چې کم دی اغه فاسټ کوي نو دا شی نه مونږ ته ریکوایډ دی او د سره میټای چې کوم یو شی تاسو هغه کې کې ډاون واړی کنه ټوکري کې میټای کې هغه تاسو خسته لشي د سوزونه تاسو کیمرې ته مخامخ کوي نو صحیح وي ډبې دی خو کنه ډبې لګا خو کوي بلکې زه یو خبره کوم خاص ټول کیمرې غي طرف ته نه ته مې صرف یو خبره زه به دا خبره کوم چې دا تم خای आवाज زاله او دا خبره هم دا بل دا چې میټای کوم تاسو استعمالوي نو هغه یاد ساتي چې لکه پک کوي نو هغه بیا خې والا نو مې اوس نه اخلم خو خیر ما په پکنیک کې تاسو خایلی و چې تاسو د دې دکان نه غستل شي ښه نو دکان والا بتاته چې تاسو پک نه شي سیکړی کنه نو دا دکان نو باقی دا باقی دا حقیقت ته چې ډیر هوټل او ډیر ځایونه چې ستلو ما باغوي تا پیسې ورکول یار سم ورکو هغه برانه غستلوم خو بیم چې کم ځای کې ما خصي زلیتل ما دغه تعریف کوم او زه ان قریب احمد شیر سره پکنیک د احمد شیر شروع کوم ان شاء الله ان شاء الله خاجي اوس ګورې چې کم کم سيزونه زموږ ته ضرورت ته آغا فکور کې آی تھنک چې نن سبا خو د ماشومان د آرت دومره سيزونه پراته وي فکور کې ما سره لکان کور دې پای کې موجود بالکل دا ټول سره تقریبا کور کې موجود وي دا تماچر سره نشته د دې لپاره د دې په ځای موږ لکه سکوچ ټیپ یوز کولای شو کنه سکوچ دا نه سم نه ولې چې ټول نو وړاندې څوک شوټ کوي شوټ کوم په نه خوده په چاله بندو زکه چې دینه ګلو راوزی او باندې وی چیرې بس غلې شه کنه نو ری خبرې څوک زیاتې خبرې کوي وای بچ ټولو کې مخ کې خوته په خپل تاسو خبرې لازمی وی کو خبرې نه کوي پروګرام څنګه وړاندې زی موږ خرو د دې خلک تاسو میسیجز به ان شاء الله جی ورسره ورسره شاملو چې کم زمونږ رونه ناسي او د احمد پراتلو باندې اکبر خروټي موږ زمونږ چې بلوچستان نه کوئی ټنه موږ ته زمونږ یو روړ دی جی او ریګولر زمونږ میسیج پروګرام موږ ګوري نو احمد چیر ته ډیر ډیر ستړي وشي ډیر ډیر مننه او خوشاله اوسه ورسره ورسره نور علي چې دی نو هغه ناست هغه وي دا خوراک خبره کیږي وای وي دی نو ښه کشر دی نه خو ځکه بحال ټکول سره نه کوم جی بریک د بریک اشاره ما کوي چې احمد شیر نه اوسه نور علي وای چې موږ په تنور کې ناسو ټول پروګرام چې نوغه ګورو تاسو ډیر سلامونه مطلب تندور کې ها لکه د تنور هوټل کې ناس مې په تنور کې څه کوي ځان نیمه تنور کې نه دي ورته پاکستان دونه تر کې چې تنور تم کیبل کوښ ولو کنه خلي واپس راځو بیا لري خپل مزار شانتي و لطیفم راځه شو غم تاسو سره شیل کوم دماغ مو مننه جی او زموږ د پروګرام کې نن چې یو د خایس یا د خوبصورتي یو اضافه دغه د حمید بای دلی میوزیک هم دی څنګه چې ما تاسو ویل چې خیبر کې نن چې ډیر ډیر خسته خسته ګلونو سره بس تاسو ملاقات کو او څنګه اکثر موږ دا وایو چې د خیبر ګلدسته نو څنګه چې د همیرا انټروډکشن موږ کړلو ماشاءالله غوی په ډرامو کې کار کړی دی دا غی نه لاو کو کې شوزم کړی خیبر سهار ما غوی کړی دی نو دا د دې ګلونو مختلف کلرز دي چې تاسو په وړاندې وړاندې کوي تاسو په وخت احمد چې دی هغه د خپل کار نن نشي ځان منی کولی هغه ځانو رسول والا اغه وجوا اغه وجدا وکنه
مونږ ویل چې میلمانه راځي او دا تاسو خپل معنی وي چې میلمه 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 الله میلمه لګي چې کله هغه تاسو هغه ته تاسو سیس سیس پریزنت کوي ایگزیکټ چې ورکه سپیشلی زموږ پښتنو خدا دغه چې کله لګي یو کا ډيري او دا تاسو نه ویم دا جلیل بای تم نه ویم دا کدا نه ما ته وینې تاسو ته وي پوجو او کنه اوس دا اصل چې اوس دا سيو کې چې چهرا واسطه نه نه چې نه او دا ډوړې خو بیا به کوته زو اے خبره کوم او دام نه ویم چې په خو خو کپونو کې نه را واسطه او خبر یې ټوله کمپلیټ شولې تاسو مو شولې وی لوري تاسو یې مې ګورې ته واورا خادمل ما خپل منی ته تلل نه مخ کې زه صرف وړا غو خبره وکم او هغه دا چې چون کې ساندویچز چې دینو هغه ډیر عام په سیمپل طریقې سره زه د ملای سره جوړوم کله چې د برانډ ملای استعمالوم نو بیا نو مخلم خو نن چې دینو نو مې نخلم او پیسې درا کې بیا بنو او بیا بیا واخلم او بولشي و چې کندې مالګه پکې زه بيخي ځکنا چوم چې مایده زه ساندویچز چې دینو هغه جوړتم زبردست او احمد د الله ساندویچز دومره مزیدار دي ځکه چې ډیر موده چې د شادي د لخوړل نن زمونږه وارده خو خیر ان شاء الله تاسو لبم ضرور راغدو مونږ زو بریک طرف ته او حمید بھائی مونږ ته ښه شانته چي او ماغه ختمه راغله نه براش زل بیا تاسو ټول ته وایو خبر سهار امید لرم چې نن نه سهار بس تاسو ډیر زیات خوشاله وئ ځکه چې تبدیلی یعنی چې څنګه خېوی مثبت وي نو د خلکو خوښي دی ولې احمد بشکا او هغه دوايي خوړلې ده نو لا وای په خیر دې زما د لګلګ سات پس راي خو ولې لګلګ سات پس په داسې وی کنه او هغه یو خبر زه همیشه کوم ایو د ببرشه په کوکه خوشحالي راغله خوشحالي راځي چې راغلی دا او هغه چې کله تاسو سره نیکست زمونږ چې کوم نمونه ګیسټ هغه چې کله تاسو سره مې جوین چې دې انټروډوس کین په هغه ټایم کې به تاسو کوم یقینا چې نو ډیر زه خوشحالي کیږي بالکل ډیر خوله خوله خبرې به نن شیر کیږي بیا مخکنی راتلون کې خبر سهار چې کوم ورځې دي هغه به سوک سوکې په کومه کومه ورځ بکې نو هغه هم زبر چینج خوي لکه هم په یو پیټرن باندې مونږ روان یو زمو په خلک خلک بور شي مونږ به ډیر خسته تبدیلیم راولو خو د میلمنی د ما خبر اترو نه د تعارف نه وړاندې یو پیکیج ولو نه بالکل او خای نو هغه ضروری دي هغه متعلق تاسو ته پیکیج خای رازم مامزي کې نه کنه زماره خوخه ډرامه شروع کېدو والا را اکثره څومره خسته ده دا غیر اکټینګ خو جواب نشته زما ډیره زیاته خوخه او سادنه سادنه خو ټول خلک رسته پرې خودل یعنی چې موږ مرچکی کې کومه مصاله ډکا کړ ونه هغه موږ املې چې کم دې هغه په ګرم وبو کې لکشان دې دغه کړو او پوستکی او اډو کې چیز ته او دغه وبو کې چې کم هغه زمنګ هغه جوړ کړو هغه کې موږ سلو د خوراک چمچ چاټ مصاله چولوا استاد جی دا څه کفر غره دا څه ونه کې ګینه مخ په پوزه پرې کړې شي خدای ته وګوره ګوره چې چپ شي ګینه کار وراله وګوره چپ څه شو زما موبایل تا دې ځان لري کاټ کما ګوره خله بند ساته ښه خالي باجه بجاوې زه شروع ششه ده دا وګوره بای جان خپل واره استاد یقین راشي چې دا واز زما دی او کنه غني زما حسین خو خبره نن کاکا جی دا مستاسو د غټوالي لحاظ وکړو دم د غټ کومه ما بس شوګر بيماري د کمزورې کمزورې ښکار او دا بس تاسو څه کوي لکشن دی باندې موږ غرنش پوغو ته دی ټماټر نه د ټماټر نه ګلو نه جوړې یو ور خصم را ګران کار دی نشم مثاله ده استاد جی زه موږ نه په هیره کې مسه غلطي شوی موږ معافي غواړو خو تاسو مزه ایثار شه جی او بالکل اوس د تعارف شیدا هغه ضرورت پاتې نه شولو چې تاسو هغه د خیبر پر سکرین باندې په هر یو پروګرام کې لیدلی او دا یو ډیره خبره ده چې کوکینګ نه والا اکټینګ پوری او چې د خپل هر فیلم کې هغه خپل ټیلنټ تاسو وړاندې کړي دی همیر علی خان نن زمونږ سره میلمانه ده او ان شاء الله ډیر زر به تاسو د خیبر سار کور بنم وی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه همیر الله کرم دی جی مجدین تاسو آئے څنګه خیر الحمدلله بالکل ٹھیک ٹھاک یو جی او نن زمونږ د پاره ډیره خبره ده چې ظاهر ده تاسو سٹارټ د کراچۍ نه غسه او اسلام آباد کې دومره اټریکشن دی چې موږ راخ کو دي ځان ته تاسو راکا غلم د متنتیس پرنګ او زرا کا غلم کنه پخ پخ
انشاءاللہ بلکل جی ہمیرہ نن مونگ سرہ دا مونگ بخبر یتری اگوی سرکو خود آغین اوڑان دے سنگا چی ماتا اسطول چی نن بمونگا تا آسما لاز پروگرام کے خود دلو چی فروٹ باسکٹ بسنگا جوڑو اور نن باغا دا مٹھائی بلکل اصل کے مددہ سے ہوئے کہنا چھے مونگا پاغا یو ٹکٹ کے دو مزے اخلو مٹائی چھے دنو آغا ننم مونگا خاما خا تقسیم اولا اور یو بلتا مونچھے دنو آغا بورکولا آغا چھے دن بیا پا خطر کے سرکل پریزنٹ شی اور آغا چھے دنو کمونگا بیا تقسیم اولا آغی خون بچے دنو نور ومسے واقعی گی اور دا خو زمان دا پختنو یو لکہ یو سب ہوئی برتا روایت تے دا زمان یو ویلیو دی چھے دا خوشحالی ورز بھی نو ضرور پائے کہ مٹھائی چھے دا پکار دا خو زبا ورسر ورسر دا دان دیم چھے زمان آغا کتون کی چھے کہا خود ایمہ کسا ناجوڑ دی سلک دیر تکلیف کی دی آگوی دا پارا دعا کو چھے اللہ دیو کی چھے دا ننے پروگرام دا آگوی پا جون کے خوشحالی را ولی اوکل چھے تاسو باقی دا کل رزرنا خوشحال ہوئے نو انسان چھے نو آغا دا جون طرف تا چھے نو آغا راتلال شروع شی زکا دا ہمیرا خبر کوم آگا نا ترشی ہوئی سورا زمخ کے مالی تلی وا نو دا سے خیستانے والا کت سنگا چھے نن دا دا زمان دا دی پروگرام کمال دے آو دا دی کمال دے انسان دا چکل خوشحالی ملاوی گی آغا اگر فیلتا واپس لار شی چکم دا غی خوخی نو آغا غلا جون چھے نو آغا ورکی سلور درے سلور روز مخ کے ماتا سولی تلی وی پاگی کے او پنن کے واقعی چھے دیر زیادہ تبدیل ہے بلکل فریشنس دے ماتا خو بیگتا سے لگی چھے تاسو آواز واقعی دیر زیادہ پخرا بھی خو نا بلکل چک چاک بلکل چھے تاسو دریو رضی وران دے زلی دلی ہوا نو زبا واقعی آواز نو تو تاسو کتلی بولی چھے مسلسل دری کالا پا کور ماندے ناس تا اور بیا ایک دم دا کیمرے وران دے راتلل آؤٹ آف پریکٹس چھی بنی آدھا بلکل اور چھے بیا انسان رننگ کے راشی اور پریکٹس شروع شی نلکو بمگا دمرا خبری اکو تاسو سر چھتے گو راتلن کی دو درے السلام علیکم او امید لرمہ تاسٹول با بلکل ٹک ٹاک او خوشحالا آبادہ بوئے پروگرام خیبر سہار زمونگ سرا زمونگ سرا نن دا خبر بلکل صحیح شوالا جی زمونگ سرا او تاسو پا پرومو کی قتلیو پلو ٹولو کا درمانو تداویم چھے سنگا ماتا اس طور کن چھے یو سرپرائز دے یو سسپنس دے او آغا سسپنس زدہ سیل گرنم لکا زمان دا رور چھے دے امیڈا لیس تا چرتا تلیو او یو دریو میاشر سلور میاشر نا پاس چھے واپس وطن تراغ للو او نن مونگ دا خیبر سہار پا آغا فلور بانی دوبارہ یو زیو بلکل زدہ رزیاتا خوشحال ہیں پدی خبر او تا تا پدی زا اول زل ہر کلیم دے مننا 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 تشکر او دا طول امینوالوں دے رڈیا مننا او کتا سو گورے نو پرون چی سنگا مونگا ویڈیو چی نوی پروگرام بای نوی سیٹ سرا نو واقعی دے چی نن نوی چینج او نوی تبدیلی چی دے نو آغا مونگا میسو سیگی دا بیل خبر چی جلیل بای چی دے نو پرون ناؤس کریو آغا سرپرائز دے پرون سرپرائز چی دے آغا جلیل بای پرون زیتا رسول او خوزا خیر دے پا آغا ٹیزر کی یا چی پا آغا پرومو کی چی کم تاسو کتلو پائے کہ ما دا ضرور بیا بیا بیل چی ارز مونگا یو سرپرائز بم بی او ستاسو دیر زیاد یو دا ارمانو چی کلا پا پروگرام کی مونگا نبی یو فارمیٹ تبدیلیانی مختلف راولو و چی کلا احمد شیر دا خیبر سہار نلری شونو تاسو با پا ہر دویم میسیج کی او پا ہر ٹیلیفون کال بارے دا بیل چی احمد شیر چرتا دے آغا بل اندرازی و چی سمرا ما دا آغا کمی محسوس کولو ام دا وشانتے تاسو ام دا آغی کمی محسوس کولو او بیا مونگا دا گورو چی ارز مونگا چی کم کتون کی دی ویورز چی کم زمونگا دی آغوی کم خبر خواخی بلکل چی دا آغوی دا احمد شیر او دا محجبین خبر پخلے یا چی سم یو سنسیبل ٹاک چی کم وی اچی کم تاسو خواخوی اگا زمونگا دا گوان خور رور تر مینزوی اتاسو خواخوی نن چی دا احمد شیر تاسو پوڑان دیدے او ما خبر دا کنن چی تاسو پا اردو چینل زمانے ہمیشہ کتلی دی چی کپل چی دینو آغورا شی دا آغوی شو ہیٹ شی او دا سرون بنی زل باندا سی شو چی زمونگا شو چی ایز رو رو خور چی دینو آغا ہیٹ شی و دیر زیادہ چی چرتا بزتلا ما تب خلقوی آغ خورکی دسی شولا خورکی دسی شولا غنن در آغری مائم اسار زی خبرون گئی یو زیدو زان سر این شم گرد زولے دا یو دیر خیستا باند دے دا خیبر چینل ٹولو کی غٹا کالیٹی دادا چی دلتا چی سمر زمان کار کون کی دی دا دے اس چی نوی ایف پی سی زمان گا سٹارٹ شولا دا دے خیبر سہر زمان گا پروڈوسر چی دے آغا جلیل خان دے اور جلیل بھائی سر دا زمان والانے زلن دے دا کام کار بلکہ دا دے روڑان دے خیبر سہر آغوی کولو اور دمرا خیستا باند دے دمرا خیستا تعلق دے چی اکثر زدہ خبر آورم چی پشو بس کی جی دا خوری روڑی کانسپ نشتا زخو چی کلا ندل تر آگلی ہم ما چی سمرا عزت پا دی چینل کی بیامون دے دے اور سمرا ما دا خلق و پسترگو کی حیالی دلی
زه زما په خیال کې داسې وخت نشي راتلی چې زه خیبر سحر یا زه خیبر پرېږدم. بالکل، اصل کې ان فیکټ مونږ خلک چې دی نو هغه رشتې پیژنو، او د رشتو اهمیت څه دی، د رشتو چې دی نو صحیح طور باندې حق چې دی نو هغه څه دی، هغه چې کله په انسان کې پخپله لکه څنګه تاسو ته پخپله دی، نو ډیفینیټلی تاسو چې مخامخ کم خلک دي هغه به هم په هغه نظر باندې تاسو ته ګوري، او کوشش به کوي چې څومره عزت تاسو خلکو ته ورکوئ همرا عزت به چې دی نو هغه تاسو درکړي. همدا خبره ده چې رشتو اهمیت که مونږ په صحیح معنو باندې وپیژنو نو ډیفینیټلی زموږ کورنۍ ژوند چې دی نو هغه به هم ډېر زیات. بالکل، خبره چې ده هغه د احساس ده چې انسان کې احساس وي نو ډېر ښه وي. راشد زموږ د دې راشد قیوم چې دی زموږ د لاسټ خیبر سار چې درې میاشتې مونږ کم کوارټر کړو د هغې پروډوسر او نن مونږ هغه ډېر زیات مس کوو. سار به هغه دلته ترپکې مرپکې والی د جلیل بھائی نن ولې چې اولنۍ ورځ ده نو په هغې وجه باندې هغه باندې لږ کنه پریشانی و چې تاسو به داسې راځئ تاسو به دا کار کوئ، نو چې دا نننۍ ورځ د خیره تېره شي نو بیا به هر څه سموت شي. خو تاسو مونږ ته دا ووایئ ستاسو دا سیټ څومره خوښ شولو تاسو لپاره دا یو نوی رنگ دی، یو نوی چینج دی، خو زما په خیال کې د دې شاته دومره افورتس دي، دومره کار دی. هغه زموږ سیټ ډیزاین نه واخله زموږ د کارکونکو پورې چې سحر پورې هغوی په دې سیټ باندې لګیا وو، او هر تبدیلی هر خایس چې دی هغه د یو محنت نه یو مشقت نه پس راځي. بېشکه، او هغه محنت او مشقت که تاسو کله د زړه پورې طریقې سره وکړي نو ډیفینیټلی په هغه کې یو نوی رنگ او نوی خوند چې دی نو هغه می، او تاسو به خپل ځای ته لاړ شئ او زبر چې دی نو خپل ځای ته لاړ شئ. صحیح، او دا خبره چې موږ کو کله د مهنت خبره اوس دی وکړه چې د ډیر زیات مهنت ته او مهنت واکري چې کله بیا په صحیح طریقه باندې کیږي نو هغه بیا ډیر زیات او احمد د مهنت غصب انکریجمنت چې یو کس یو کار کړی دی او تا دا غو صفات وکړلو او یقین وکړه چې دا غو ټول ستړی والے ختم شي. بالکل، او کته سودا وای چې دا خو د کار دی او دی به کوي دا خو غټه خبره نه ده. نو زما په خیال کې بیا هغه خبره چې دی خواند نه کوي. تاسو چې دا پروګرامز ګوري د دې شاته صرف یو مهجبین نه ده، د دې شاته ډیر خلک دی او دا ټیم ورک چي چې سو پورې دی کې اتفاق دی. نو تاسو د پاره یو خاصه پروګرام غواړو نن تاسو دا چینجم کتلې دي. مونږ سره حمید بھائی مخکبه موجود و ان شاء الله، اوس بم د هر نه په ځماني به دیم سره پیر او منګل زو احمد شیر به تاسو سره یو جی دوه ورځې مونږ د خیبر سحر کو. حمید بھائی ستړي مشي. السلام علیکم. تاسو خیر؟ خیر، رنگم نه دی بدل کړي هغه شانتي. ماشاءالله ماشاءالله، بابي چې دا واړه خدي دغه عمر کې سړی بیا په دغه سټیج باندې ودرېږي، دا ډېره خبره ده چې انسان خپل ګریس چې دی قائم ساتي. وایز بھائی دې موږ سره تاسو ته ستړي مشي وایو جی، زمونږ او تاسو ولنې ملاقات دې څه خو تاسو د خیره خیبر تر ازي تاسو خو ټیک ټاک کې شکر دی الحمدلله. ډېره خبره ده جی، دا چې په دې سکرین باندې دا چې په دې فلور باندې څومره مخالف موجود دي، د دوی د یو بل سره باوند ډېر ضروری دی، ډېر زیات ضروری دی، د دوی د یو بل سره اتفاق عزت احترام د دې درو سيزونو کمبینیشن ډېر زیات ضروری دی، او دا